بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم، وقت مو بخیر. نن پنجشنبه ده چنګاخ زرتان دوه د جون میاشتې درې ویشتمه نیټه ده. تاسو هم شاده تاسو د لسو بجو خبري ټولګه ګوري. په دې خبري ټولګه کې مې د هېواد سیمې او نړۍ له مهمو مسئلو خبرو خو به سر کې یم. د نن ورځې د څو مهم خبرونو سر ټکي له زلزلې ځپلو کورنیو سره د پراخو مرستو اعلان. امریکا او اروپایي ټولنې په پکتیکا کې له زیانمن شویو سره همغمرازي څرګنده کړه. د ټپیانو لپاره د وینې راټولولو کمپاین کاپیسا کې د پکتیکا د زلزلې ټپیانو لپاره 50,000 سیسي وینه راټوله شوې. او چین پر روسیې د لویدیځو له لوري د بندیزونو غندنه کوي. اوس هم ښه راغلاست بشپړ خبرونو تازه اوسې احمد صیب. د هېواد په اتو ولایتونو کې د سیلابونو راوتلو ګڼ مالي زیانونه او مرګ ژوبله اړولې. د وروستیو راپورونو له مخې په اتو ولایتونو کې 11 تنه مړه شوي دي او څه باندې 3,500 هکټاره ځمکه خرابه شوې ده. سرچینې وایي له زرو زیات ژوي هم د دغو ورښتونو او سیلابونو له امله له منځه تللي دي. دغه سیلابونه داسې مال راووځي چې د وچکالۍ او د غنمو او نورو غلې دانې قاچاق هم بزګرانو ته ډېرې ستونزې پیدا کړې دي. د هېواد هغه سیمې چې یوازینۍ هیله یې د ځمکو حاصلات دي، هغوی دغه ورښتونو ته د لوی افت په سترګه ګوري. د کورنیو چارو سرپرست وزیر د اسلامي فقهي د نړیوالې مجموعې رئیس او استاذ سره کتلې دي. سراج الدین حقانی په دغه لیدنه کې ویلي افغانستان کې دا مهال بشپړ امنیت دی او که په دې برخه کې ځینې ستونزې وینو هغه به هم زر تر زره حل شي. او خو د اسلامي فقهي د نړیوال مجموعې مشرانو د نورو مسایلو تر څنګ د نظام د استحکام لپاره د مرستو د دوام ژمنه هم کړې ده. هغوی په پکتیکا ولایت کې د وړ مې شپې د زلزلې له امله خواخوږي او همدردي هم څرګنده کړې ده. د ریاست الوزراء دوی مرسل د اسلامي همکارۍ سازمان له چارواکو سره کتلي دي. دغه ناسته کې مولوي عبدالسلام حنفي د اسلامي همکارۍ د سازمان له مرسل طارق علي بخیت او دغه سازمان له سفیر محمد سید العیاش سره کتلي دي. دواړو لورو په افغانستان کې د روان وضعیت په تړاو خبرې کړي دي او د راتلونکو ښو اړیکو یادونه کړې ده. دغه لیدنه داسې مهال کې چې د اسلامي همکارۍ سازمان څو میاشتې وړاندې په اسلام آباد کې غونډه جوړه کړه او له افغانانو سره یې د مرستو لپاره یو وجهي صندوق جوړ کړی دی. د هېواد له بېلابېلو سیمو او ولایتونو د پکتیکا زلزله ځپلو ته مرستې ور روانې دي. تازه د کاپیسا د عامې روغتیا رئیس د وینې د راټولولو یو کمپاین کړی چې د بیړنیو حالاتو لپاره د وینې د راټولولو په نوم یې نومولی دی. د کاپیسا د عامې روغتیا ریاست وایي تر دې دمه یې د دغه کمپاین له لارې 50,000 سیسي وینه راټوله کړې چې د پکتیکا د زلزلې ټپیانو ته ورسوي. هغه په ټولنیزو رسنیو کې دا تصویرونه هم خپاره شوي چې د پنجشیر په ګډون په ځینو نورو ولایتونو کې د دغه زلزلو ځپلو سره د مرستې لپاره پیسې راټولیږي. د کابل په ولسمه موزه کې د وسلو او چاودونکو توکو ډیپو کشف شوې ده. د کابل د استخباراتو ځانګړي ځواکونه وایي دغه ډیپو زیرمې په سارې کوتل سیمه کې د عملیاتو په ترڅ کې موندلې ده. دا ډیپو په یوه کور کې وه چې ځانګړو ځواکونو ته دغه وسلې او بارود راویستلې دي. همدې چارواکي وایي د عملیاتو په پایله کې له دغه کوره 9,000 کلاشینکوفونه، سلګونه ګرامه کیلو بارود، څلور مخابرې او زرګونه مرمۍ ترلاسه شوې دي. د اسلامي امارات امنیتي چارواکي وایي د هېواد په بېلابېلو ولایتونو کې چاڼیز عملیات دوام لري چې له امله یې تر دې دمه سلګونه زره وسلې او مهمات لاسته ورغلي دي. د غنمو د کښت پر نورو لارو چارو باید خبرې او بحثونه وشي. د غنمو د کرکیلې د پراختیا نړیوال بنسټ وایي د افغانستان د کرنې مهمه برخه غنم دي. دا نړیوال پراختیایي بنسټ وایي چې کارمندګرو ته پکار ده چې تر ټولو زیاته پاملرنه باید د غنمو کښت او کرکیلې ته وشي. یاد بنسټ پر نړیوال مرستندوی بنسټونه هم غږ وکړ چې هغوی ته پکار ده چې په دې برخه کې ډېره پانګونه وکړي او افغان کارمندګرو سره په دې برخه کې همکاري وکړي. هغوی وایي باید د غنمو د کښت پر نویو لارو چارو بحثونه او خبرې وشي.
د امریکا ولسمشر جو بایدن افغانستان کې زلزلې زپلو سره د مرستې رسول غا کړی دی. جو بایدن په پکتیکا کې د زلزلې زپلو له کورنۍ سره خواخوږي څرګنده کړې ده او خیریه بنسټونو ته لارښوونه کړې چې ژر د افغانستان ته مرسته ورسوي. د سپینې ماڼۍ له لورې په خبر شلمې کې راغلي چې دا یو ستره غمیزه ده او دوی پرې خواشینی دي. اروپایي ټولنې او ملګرو ملتونو هم د پراخ مرستو غږ کړی دی. د ملګرو ملتونو د همغږۍ کوونکي ادارې او چا مسؤلین وایي چې زلزلې په خوست او پکتیکا ولایتونو کې ناورین رامنځته کړی دی او دوی هر ډول مرستو ته چمتو دي. د پکتیکا زلزله زپلو سره د پاکستان د بشري مرستو لړۍ را رسېدلې ده. د افغانستان اسلامي امارات وینا او د اطلاعاتو او کلتور وزارت مرستیال زبیح الله مجید ویلي چې پاکستان دغه زلزله زپلو سره د مرستو په موخه ته لارۍ استولې دي. په دغو مرستو کې کمپلې، خیمې، بیړني روغتیایي توکو او خوراکي توکي شامل دي. اخوا پاکستان کې پیښو ته د رسېدو چمتووالی ادارې هم ویلي چې افغانستان کې زلزله زپلو ته بشري مرستې استولې دي. د غنی وادونو په لړ کې ایران او قطر هم افغانستان سره مرسته اعلان کړې ده. د اسلامي امارات وین زبیح الله مجید ویلي تازه له ایران نیوالوتک او له قطر هم نیوالوتک افغانستان ته را رسېدلې. زبیح الله مجید ویلي په دغو الوتکو کې غنی بشري مرستې شاملې دي. اخوا د نړیوالې ټولنې له لورې په پکتیکا کې د زلزله ځپلو له کورنیو سره غمرازي څرګنده کړې او د نورو مرستو غږ یې هم کړی دی. د وړمې شپې زلزلې له امله د ټپیانو مړو شمېر نږدې 1500 ته پورته شوی دی. پیښو ته د رسېدو په چارو کې د دولت وزارت وایي خوست او پکتیکا ولایتونو کې زلزلې نږدې 1000 تنه مړه او سلګونه نور ټپیان کړي دي. زیانمنو سره د مرستو لپاره سیمو ته مرستندوی ډلې استول شوي دي او له مړرۍ مرستې رسولې دي. د هیواد په جنوب ختیځ ولایتونو کې تیرې شپې زلزلې سلګونه خلک مړه او ټپیان کړي. پیښو ته د رسېدو په چارو کې د دولت وزارت وایي چې د تیرې شپې زلزلې چې مرکزی خوست ولایت بلل شوی، د خوست په سپیره او د پکتیا په ګیان او برمل ولسوالیو کې سلګونه کسان مړه او ټپیان کړي دي. د دولت وزارت په افغانستان کې د پیښو رسېدو په چارو کې چې کوم معلومات ترلاسه کړي دي، د مختلفو طریقو لومړني راپورونه په اساس چې دا ابتدایي معلومات دي، له بده مرغه په پکتیکا، ګیان، نکا، برمل، زوړوکي ولسوالیو کې د خوست او د خوست په سپیره ولسوالۍ کې، د ننګرهار په الچین ولسوالۍ کې د تیرې شپې د زلزلې له امله 940 تنه هیوادوال شهیدان شوي دي او 610 تنه ټپیان دي. مرستندوی ادارې باید پکتیکا د غم ځپلو سره مرسته وکړي، کومک ورسره وکړي. دا خلک ډېر زوبل دي، بیا په دا ګیان خلک چې دي دا بیا ډېر غریب خلک دي، باید ورته راشي. یاد وزارت په خبره چې د کابینې بیړنۍ غونډه کې رئیس الوزرا زلزله ځپلو سره د مرستې لپاره نږدې 1 میلیارد افغانۍ اعلان کړي چې د هر وجل شوي کس کورنۍ ته به 1000 او ټپي ته به 50000 افغانۍ ورکول شي. د ریاست الوزرا حکم مطابق چې کوم فیصله وسوله چې هر شهید کورنۍ ته د فعلاً دپاره د عاجل کومک 1 لک افغانۍ د شهید کورنۍ ته او ټپي ته 50000 افغانۍ نقد کومک هم په لاس ورکول شو. پیښو ته د رسېدو په چارو کې د دولت وزارت وایي چې د روغتیایي ډلو سربیره د دفاع وزارت روغتیایي ډله هم یادو سیمو ته رسېدلې تر څو هلته لومړنۍ مرستې وکړي. وزارت د تیرې شپې زلزلې مړه 940 کسان او ټپیان بیا 610 یادوي، خو وایي چې ښایي د مړو شمېر کې زیاتوالی راشي. شرف الدین مسلم په نړیوالو بنسټونو او هیوادونو غږ وکړ چې له زلزله ځپلو افغانانو سره مرستې وکړي. نړیوالو باید په کوم نړیواله خیریه بنسټونه ادارې باید په پوره پیمانه کومکونه کړي وای، بیا خصوصا په داسې وختو کې چې دغسې حالات سره یو ملک مخ کیږي، نو دا اصول دي چې باید کړي وای. زموږ هم دغه بار بار دوی دغه غوښتنه ده چې باید توجه زیاته کړي وای په داسې وختو کې. به هر حال خو بیا مو هم دغه خبره تکراران ده چې نړیوال څومره دغه غوښتنه ده چې دغسې پیښو ته رسیدګي یوازې هغه خپل ملک چې ورته پیښ شوي هغه یې نسي کولی، خصوصا په داسې حالاتو کې چې یو هیواد کې یو حکومت هم نوی راغلی او د مخکې څه ورته پاتې نه وي، په داسې وختو کې بیا بېخي رسیدګي نسي کوی. نو دوی څومره دغه غوښتنه ده چې په دغه کې هر څوک باید خپله هڅه وکړي. پیښو ته د رسېدو په چارو کې د دولت وزارت ورته مهال په هیواد کې د سیلابونو له امله د اوښتو زیانونو په اړه هم معلومات ورکړل چې 10 تنه مړه او نږدې 50 کسان ټپیان شوي دي. مسلم ویل سیلابونو د 1500 کورونو تر څنګ نږدې 3500 جیبه ځمکه او 1000 څاروي هم له منځه وړي. خراغلاست پر همدې موضوع د لا ډېر بحث لپاره سه په سټوډیو کې پیښته د چمتووالي ریاست رئیس ښاغلی قاري محمد خوشحال زمانی دی. سلامونه زمانی، سپسرنو شي. خراغلاست بحث.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. سامان سپاس لدې پهلو چې ورستی ارقام څومره کېدلی شي په پکتیکا او خوست کې کومه زلزله ځپلو چې خلکو ته مرګ ژوبله اړولی ورستی ارقام ته سره شریک شوي دي که نه؟ نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان الآية هو الحبيب الذي ترجع شفاعته لكل حول من الأهوال مقتهمين دهرتنا مخكي سلامنا ونكيه لتاستا أو استاسو التلفزيون دولاري استاسو طولو لدنكو أو أوردنكو تا أو د دغه غمیزه چې نن په افغانستان کې رامنځته شوې ده، د فاجعه چې رامنځته شوې ده، واقعیت د دې غمیزې تسلیت د ټولو دنیا مسلمانانو ته، خاص کر د افغانستان بیچاره ځوریدلي کړیدلي ولس ته وړاندې کوم. خاص کر د پکتیا او پکتیکا او د خوست خلک چې هغو ډېر زیات په دغه کې متضرره شوي دي، او هغو ته خاص تسلیت وړاندې کوم او په دې غم کې ځان ورسره شریک بولم. ارقام باندې وغږېږو، زمانې صاحب چې څومره ارقام تر اوسه پورې تاسو ته رسېدلي دي چې دغه کسان، ځکه چې ورځ تر بل دغه ارقام د زیاتېدو په حال کې دي، 1500 تر اوسه پورې په ټپیانو او تر څنګ یې په مړو شویو کسانو کې دغه لس ښودل شوی دی، د دې ارقام زیات شوي دي که نه؟ ارقام په همدې حالت باندې پاتې شوي دي تر اوسه پورې؟ خو د نن ورځې ارقام مکمل جمعوري نه ده شوي، نو ارقام په همغه ستاسو په چینلو کې هم په دغو کې هم ټولو کې همغه بېګاني ارقام دغه شوي دي، رساله روان دي. نو کله چې ارقام جمع شي، نو هماغه زر نفر ارقام چې کوم راغلی دی، تر اوسه نوي چې کوم کار روان دی، او یقینا خبره ده چې زموږ او ستاسو هیوادوال وطنداران تر اوسه پورې هم لا د خاورو د لاندې دي، او تر اوسه پورې هم شهیدان راوځي او زخمیان راوځي، حیوانات راوځي د خاورو لاندې دي، او کار جریان لري، د ژغورنې ټیم هلته لګیا دی په خپل کار باندې، او خپل کار ته ادامه ورکوي او جریان لري تر اوسه پورې. له دغه جریانه څخه تازه پیښې تاسو نه دي رسېدلې، ځکه چې تاسو ویلې دا یو ډېره لویه غمیزه او ډېره لویه پیښه ده د خوست او پکتیکا کې چې زلزلې څومره خلک ځپلي دي، چې لا هم څومره کسان تر خاورې لاندې پاتې شوي دي، او دغه هڅې روانې دي چې دغه کسان به هم له دغه خاورو دغه کورونو لاندې چې شوي دي دوی در ووځي. نو تر اوسه پورې خو موږ د الله نه دا سوال کوو چې دغه ارقام په دې ځای ودرېږي او نور شهیدان را ونوزي او زخمیان را ونوزي، ځکه د افغانستان خلک نور یقینا چې ستړي شوي دي، ډېر کړیدلي دي او ډېر دردیدلي دي، نه ښځه د کونډتوب زور لري، نه ماشوم د یتیمتوب زور لري، نه موږ د دغو خلکو د اوښکو پاکولو توان او وس د افغانستان په ولس کې نه دی پاتې. نو الله دې وکړي چې دا ارقام په دې ځای ودرېږي. نو تر اوسه پورې خو روان دی، احتمال شته چې ارقام پورته لاړ شي او لا روان دي، نو الله دې رحم وکړي. بل تر څنګ ځاني زیانونه خو تاسو ویلي چې څومره ارقام پورته تللي دي، مالي زیانونه ته که راوګرځېږو، څومره مالي زیانونه په پکتیکا او خوست کې د دغه وروستۍ زلزلې له کبله اوښتي دي؟ صرف بدبختانه به وایم چې صرف پکتیا او خوست نه ده، پکتیا او پکتیکا خوست په څنګ کې نورستان او ننګرهار لغمان شمالي ولایتونه بادغیس قندوز، په دې کې موږ د زلزلې تر څنګ موږ ډېر سیلابونه لرو، ګالۍ لرو او تلفات جانو مالی لرو. خو تر اوسه پورې مالی زیانونه خو د سره تر اوسه پورې موږ په دې باندې دغم دی کړی چې څومره مالی زیانونه اوښتي دي، نو ځکه جاني زیانو ته موږ ډېره توجه کړې ده، د هغو د ژغورنې دپاره موږ تر اوسه مصروف یو. زه خپله پرون موږ ټوله ورځ په دې کې سره لګیا وو، وزیر صاحب او موږ ټول په دې کې لګیا وو چې هغه ځای ته موږ هغه مواد اولیه موږ باید ورسوو، چې هغه خوراکه البسه خیمه وغیره دا شیتونه باید موږ هغه ځای ته ورسوو. نو په دې کې سره لګیا وو چې څنګه وکولای شو تیاری زموږ په دې کې لګیا وو چې شهیدان راوژغوري او زخمیان راولي شفخانو ته انتقال کړي چې د هغو نور تلف نه شي. نو په دې کې تر اوسه پورې لګیا وو، په مالي دغو باندې مکمل دغه تر اوسه پورې نه ده شوی، خو په جانیو کې موږ تر اوسه ډېر زیات په بیړنۍ مرستو ته تاسو اشاره درلودله چې مرستې شوي دي. دغه کوم کسان چې په دغو سیلابونو کې تر څنګ په زلزله کې ځپل شوي دي، هغه شمېر کسان چې هلته ژوندي پاتې شوي دي، لا هم دغه کورونه یو څه ناڅه پاتې شوي دي، تر اوسه څومره بیړنۍ مرستې شوي دي؟ ټولو ته رسېدنه شوې ده که نه؟ د مرستو کچه په هغه کچه نه ده چې دغه ټولو ته د رسېدنه وشي، او دوی سره دغه کوم لومړنۍ مرستې چې دي دا بیا دوی ټولو ته ورسېږي؟ کوشش زمونږ دغه دی، تاسو بهتره معلومه ده چې پرون ریاست الوزرا هم دوی ته پیسې مشخصې کړلې، او موږ هم
کوشش دیو که چه هر سال جلتر باید طول تا اگه ولی هم راست باید ورسیگی رات مونگی که خود اگه هم راست واقعیت خبره ده بسنه نکی که مونگوی مونگی او شهید فرض مثال یا لک روپی افغانی او یا هم ده زخمی کور تا 50,000 روپی افغانی خود هیچ بسنه نکی نو پچان که ورسا خوراکی و غیر خوراکی توی که مرستی و کوشش دیو که چه دوی تا رسیدگی وشی او پنړیوالو باندې غږ کوو چې دغه آفتونه اکثر چې په هر ملک کې راشي که هغه ملک هم ډېر زورور ملک هم وي نو دغسې مشکلات چې پرې راشي په یوازې ځان باندې نشي کولی چې هغو ته رسیدګي وکړي که قوي قوي ملکونه تاسو موږ او تاسو یې دې شاهدان یو نو در حالې کې چې افغانستان کې نوی یو بدلون راغلی دی او اقتصادي بحران رامنځته شوی دی نو په داسې وضعیت کې یقینا خبره ده که یو سړی د حقوق بشر دعوه کوي که یو سړی د بشر د حقونو دعوه کوي یعنې دغه وخت دی چې باید افغانستان ولس ته او دې بیچاره ولس ته لاس ورکړي او په دې کې هر څه عاجلتر هر څونه زر چې کېږي باید د خلکو سره مرستې وکړو په دوامداره توګه خو به په وروسته خو به سره وشي عاجل دې خلکو سره باید مرستې وشي او موږ خو د خپل د توان چې څومره په توان و وس کې دغه نه پورته انشاءالله کوشش کوو چې دوی ته مرستې ورسیږي تقن په نړیوال باندې هم تاسو غږ کوئ چې هغوی باید بشر مرستې کې تازه اروپا ملګرو ملتونو امریکا دوی غږ کړی دی چې په افغانستان کې به دوی په پراخه توګه باندې خپلو مرستو ته دوام ورکړي راوبګرځي خپل ګاونډیو هیوادونو ته دوی څومره تر دې پورې مرستې کړي ځکه چې تازه ویل شي د پاکستان هم خپلې مرستې رارسولې دي پاکستان خو یو څه ناڅه مرستې رارسېدلې دي او نور هم راځي پاکستان په تېرو سیلابو کې هم چې کله د اختر په 15مه باندې سیلابونه راغلل په هغه وخت کې هم دوی خپله تیاري د فتن دپاره څه مرستې راولېږلې تارپولونه به دا خیمې داسې ځینې راولېږل تیرو پسې هغه چې موږ بلخ ته وغځوی ته واستول نو اوس هم څه مرستې رالېږلې دي او ګاونډیو هېوادو ټولو ژمنه کړې ده چې موږ به دا فتن مرستې لیږو کومک به کوو خو دغه مرستې چې دوی کوم رالیږي د یقینا خبره ده چې دا بسنه نه کوي دا یو کور نه دی دا سل کوره نه دی دا په زرګونه کورونه دي دا په زرګونه شهیدان او زخمیان موږ لرو دا په زرګونو کورونه موږ تخریبي لرو دی کې ځمکې دی کې حیوانات موږ لاسه ورکړي دي نو دې ټوله ته رسیدګي په دغه مرستو باندې دغه مرستې کفایت نه کوي زما په خیال باندې دا مرستو ته ډېره زیاته توجه وشي دنیاوال باید توجه د حقوق بشر د لارې نه چې حقوق بشر دوا کوي باید دې مرستو ته دوام ورکړي او د دې خلکو لاسنیوی وکړي تقریقا اوس د دغو پیښو په تړاو باندې وړاندې له دې هم ویل شوي له بخصه هغه ولایتونو کې چې سیلابونه راغلي دي احتمال وړاندې شوی و خبرداری ورکړل شوی چې په دغه ولایتونو کې به سیلابونه راځي څومره چمتووالی نیسي وزارت چې کله یو ولایت کې د سیلاب راوتلو لپاره خبرداری ورکول کېږي امادګي ورته سوي امادګي ورته نیول کېږي که نه ځکه چې دا لومړی ځل نه دی چې د افغانستان په ډېری ولایتونو کې هغه که ځمکې خرابې شوي دي که ژوي له لاسه موږ ورکړي دي یا خپله انسانان له لاسه ورکړي دي دلته خبرداری ورکړی شوی خو د مخنیوي لپاره څه شوي دي څومره چمتووالی ورته دغه د پیښو وزارت لري په دغه برخه کې دوی څومره کار کړی دی داسې دی یو چمتووالی هغه دی چې اوخت سره یو آفت راشي دغه مخنیوی د مخنیوي په موخه باندې یعنې هغو سه کومک وشي یا البسه یا نغدي یا خوراکي توکي کومک وشي یا هغه دی موږ ډېر کوشش تمرکز په دې باندې کوو چې څنګه وکولی شو د دغه سیلابو مخنیوی وشي مخنیوی د سیلاب نه کېږي سیلاب یو آفت دی زلزله د زلزلې مخنیوی څوک کولی شي د سیلاب خو زمند دې کې موږ وړو چې هغه انکشافي پروژې مخته یې سوچ هغه سیلاب په یو ځای کې سیلاب رانای کې یغه ته دیوالونه وشي نو انکشافي پروژې موږ مخته یې سوچ په دې باندې موږ ډېر غټ کار روان دی ان شاء الله او باوجود دې چې کله دغه سیافت راشي موږ مکمله انتظام ورته نیولی دی یو داسې دی چې یو کلی سیلاب یې سي یو لس کوره یې سي پنځه لس کوره یې سي یو ولسوالۍ یې سي یو داسې آفت یې لکه اوس چې په دې درې ولایتونو کې راغلی دی دغه آفت د یو ملک د صلاحیت نه یقینا هم د ملک د دغه نه پورته خبره ده او د هغه سیلابو دپاره یا د هغه وړو وړو پیښو دپاره دغو دپاره خو موږ هېڅ قسم مشکل نه لرو ځکه چې یو خوراکي توکي خوراکي توکي موږ خپله ټولو ریاستونو ته لیږلي دي په زرګونه فامیلیو ته موږ هلته خوراکي توکي ایښي دي د همدې طبیعي پیښو له امله موږ هلته ایښي دي چې کله طبیعي پیښه رامنځته شي خلکو ته ورکړو په څنګ د دې کې موږ هلته خیمې ایښي دي چې خیمې ته ضرورت دي دا فتن د یو سړي کور روان شي باید خیمه هلته ودرای نو همدغسې البسه هلته ترپالونه او هلته خوراکي توکي غیر خوراکي توکي موږ مکملو ریاستو ته لیږلي دي او هلته ورسره پراته دي او موږ ورته چمتو یو د دغه ولایتونو خلک ډېر کله شکایت کړی دی چې بخصوص هغه کسان چې دوی کورونه سیندیزې سیمو ته نږدې دي دوی ویلي دي چې دوی ته باید استنادي دیوالونه جوړ شي یا هغه ځای کې چې د دوی لپاره ډېر زیات خطر ترې بوري پورته دی د مخنیوي لپاره باید استنادي دیوالونه جوړ شي څومره دغه غوښتنو طلبی کول شوی دی څومره د خلکو اواز اورېدل شوی دی په دغه برخه کې چې د اقل هغه کوم لومړني مخنیوي لپاره چې تدابیر ضرور دي هغه د حکومت له لورې دوی ته نیول کېږي نو تر اوسه پورې خو تاسو ته بهتره مولیده په مختلفو ولایتونو کې په مختلفو ځایو کې موږ موسسو ته هم دا خبره بار بار کړې ده
چې پریږدو دغه کومکونه چې موږ د افغانستان ولس لکه د خیرات خورغونو یا مختکو باید په دې باندې تمرکز وکړو چې داسې یو پروژې مخته واچوو چې هغه پروژې د افغانستان د آینده دپاره ګټورې وي. د افغانستان ام نن یو سړی پکې سر کار شي، ام آینده کې یو دیوال جوړ کړي، څنګه وکولی شو یو کلي کې د اوبو کمښت دی، څنګه وکولی شو هغو ته یو څا ووهو، یو کاریز ورته جوړ کړو، یو بند برق ورته جوړ کړو. نو په داسې پروژو باندې زموږ تمرکز ډېر زیات دی، که هغه د موسساتو سره دی او که هغه د نړیوالو سره دی. په دغه باندې که زموږ خپله دولت دی، نو په دې باندې موږ ډېر تمرکز کوو چې دغه شیزونو مخنیوی وشي، د سیلابونو چې مخکې سیلاب راځي نو دیوال ورته وشي. نو باقي چې الله څه کوي خو د الله کار دی، د فت مخه ونیول. خو موږ به د خپله بندګۍ کوشش روان کړی دی او روان دی، سل په سلو انشاءالله موږ په دې دغه وي چې دغه مخنیوی د دې غمیزو دغه مخنیوی وشي. زمانې صاحب ډېر کله خپله خلک څومره بې احتیاطي کوي، همکار نه شي پاتې کېدلی حکومت سره، ځکه چې په کرات وویل شي که موږ دلته د پروان پېښو ته اشاره ولرو، په حکومت ورته ویلي ول چې ګواکې دغه سیمې خطرناکې دي، تاسو باید دغه ځایونه تخلیه کړئ، باید له دې ځای څخه ووځئ تر څو تاسو ته مرګ ژوبله ونه وړي. سره له دې هم خلک ښه پوهېږي چې مثلا دغه سیمه خطرناکه ده، د دوی لپاره بیا احتمال وړاندې شوی دی چې سیلابونه راځي یا د زلزلو احتمال شته، خلک بیا هم په هغه سیمو کې پاتې شوي دي. د خلکو همکاري په دغسې مواردو کې څومره مهمه کېدلی شي چې هم د حکومت لاسنیوی کولی شي، هم د دې سبب کېدلی شي چې هغه کوم مالي او ځاني زیانونه چې دوی ته احتمال شته دي، دغه مخنیوی ترې بریده پرې وکړي. داسې دی چې دا خلک د یو طرف ته ملامت هم نه دي. زمونږ استاد خلک اکثر په دې باز ولایتونو کې داسې ځای کې ژوند کوي چې هغه اکثر دری او د سیلاب اندازه نه لګېږي. و زما خپله په یادګنه باندې هغه بل کال کوم سیلابونه چې راغه، داسې ځای کې سیلاب راغه چې زما زه تخمینا تر څلوېښت کاله کېږي چې دما یعنې یاد ته راځي چې هغه ځایو کې قطعا هغلته د سیلاب څرک هم نه لیدل کېده، مګر سیلاب راغه هغه ځمکې سره یې وړلې. خو د بل طرف ته دې کې شک نشته چې خلک هم څه ناڅه زیاتی کوي، د اوبو مخه بندې یو اوبو داسې دي لکه بلا باندې. د اوبه په دې کې حدیثونه هم شته دی چې د رسول الله مبارک په وخت کې رسول الله مبارک ته راغی، اوبه ورته مخ تر مخه چې خلک شکایت وکړي، نو اوبه ورته شکایت وکړي چې زموږ مخه بنده شوې ده، زموږ مخه د اوبو مخه چې کله بنده شي نو دا آفت دی چې مخه بنده شي په بل طرف کوشش کوي، یو غر او بل غر سره وهي نو دنیا ډېره ورانوي. نو خلک هم یقینا خبر ده، اکثر ځایو ته خو زه ځمه د سرویاتو دپاره ځمه، نو چې په دا ځایو کې وګورم د خلکو بیخي د اوبو په دم کې داسې آبادیانې شروع کړي دي، داسې آبادیانې جوړ کړي دي. نو لږ څه ناڅه خلک هم بېغوري کوي او لږ څه ناڅه دغه مشکلات زموږ تاسو خپله ده، د ملک بعضې ځای کې مشکلات هم شته چې ځمکې هلته کمې دي، نفوس هلته ورځ ورځې په زیاتېدو باندې دی او ځمکې زموږ ستاسو هلته درې درې دي. نو دره طبعا خبره ده، دره په یو داسې سیستم کې ده چې لاندې اواري کمه وي، نوره ټوله ډډه وي. د اواري کې چې کوم آبادي کېږي نو هغه آبادي چې سیلاب راشي، دا سیلاب کله په یو طرف ځي کله په بل طرف باندې ځي، نو دغه مشکلات جوړوي. سره ډېره زیاته مننه ژوند سي زمانې سي دش بس راغله تاسو نن هم چونه مننه خیر سي پخت د چنتوالي ریاست رئیس خغلی قری محمد خوشال زمانی او چنګ سر بس کړه سند ما تر دې مرسته خبرونو دبا. خرغلاست په روسیه کې د پکتیکا او زلزلې ځپلو لپاره د پکوړنن او بهاري او شپزوانان د دې په لټه کې دي چې څنګه کېدای شي چې د دوی لپاره مرسته راټول شي تر څو هغه کوم لمړنۍ اړتیا وي چې د خوست او پکتیکا خلکو ته د دغه سیلابونو له کبله او زلزلو له کبله اوښتې دي مهاشي. پر همدې موضوع سره د سکایپ لارې د چهارشنبې کې ښاغلی کمال سادات دی. سلامونه سادات، څه وخت بخیر. ډېره مننه احمدزی صاحب، تاسو ته ستړي مشي وایم، د قدرمنو لیدونکو دم سحر مخام په خیر وي. مهرباني مننه. ساده څه باسي نه دي زه په لوي چې څومره اړتیا ده چې د پکتیکا ترڅنګ د خوست زلزله او ترڅنګ شمیر غنور ولایتونه کې چې سلابونه راوتلي دي، د دوه خلکو لپاره د مرستو د راټولولو په برخه کې لاس پکار شو. لومړی خدای چې مونږ ټول شهدا او پاکو ته جنتونه د کورنۍ غړو ته د جمیل صبر غوښتنه کوو. غواړم چې په دوو موضوعګانو تبصیره وکړم. لومړی دا چې د کور دننه او د کور بهر خوشبختانه زه په دې مسایلو کې تجربه ځکه لرم چې د ځوانانو مهین پاتې شوی یم. په افغانستان کې اکثره د ځوانانو ټولنې نور بنسټونه چې وو له هغوی سره مې نږدې کار کړی ده او زموږ معینیت کې د ځوانانو معینیت کې هغه رجسټر وو او ډېره توجه مو په دې وه چې څنګه ځوانان منظم او منسجم کړو. نو له نیکه مرغه په د افغانستان په ټولو ولایتونو کې په اکثره ولسوالیو کې او په اکثره کلیو کې د ځوانانو ټولنې شته، د ځوانانو نهادونه شته، یا د ځوانانو ټولنې دي، یا د رضاکارو ټولنې دي، یا خیریه بنسټونه دي، یا د سپورټس ټیمونه دي، یا قومي شوراګانې دي، یا په
بل اړخ کې د ځوانانو یو نه یو ډول فعالیت شته دی چې د هغو اتفاق اتحاد باندې دلالت کوي. نو اوس د اتفاق یا د یوه غږ هغه ستونزه نشته، ځکه چې په د تیرو شلو کلونو کې بیا زموږ د مهینیت په وخت کې په دې باندې ډیر کار وشو. اوس رزو دې ته چې دا مرستې باید څنګه وي د کور دننه او څنګه باید سره منظم شي، د خلک څنګه همغږي پیدا کړي، هغه خلک چې هغوی ټولنې نه لري، هغه کلیوال کلیوال د جومات لري، د جومات خپله یوه د راټولیدنې اجماع ده او د راټولیدنې یو ځای دی. نو خلک دی هغه ځوانان چې ټولنې لري، هغوی د په کلو کوڅو لارو بنډو دوکانونو ښارونو کې وګرځي، د خوراک څښاک دغه مرستې دی راټولې کړي. کومې مرستې؟ هغه مرستې چې هغه زر نه خرابیږي یا زر نه سړیږي یا تر ډیره د خوراک د هغې نه استفاده کیږي، لکه تور چای، شین چای، وریژې، بورا، دال، نخود او یو شمیر نور دغه څه شی. که څوک یو ځای یو څو بوجۍ کومک نشي کولی، هر کور خو یو چونګ یو موټی بورا، نخود، وړه، وریژې دا مرسته خو کولی شي کنه. نو په دې اساس دوی چې ځانته ځانته بوجۍ خلطې ورته برابرې کړي او هر کلیوال څوک ورونه له ځان سره ملګري کړي، څوک د تره زمن د ټولنې خو منظمې دي، په دې اساس بیا دې د کلي له مشر سره، د قوم له مشر سره، له ولسوال سره، له ولایت سره او د نورو هغو ټولنو سره په همغږۍ دوی کروانونه جوړ کړي، اړوند سیمو ته دوی ور ورسوي. همداشان د پوشاک توکي لکه کالي، څادر، بوټونه، جورابې، کورتۍ، کمپلې، برستنې، بسترې، ګیلاس، پیالې، ترموزونه او چای جوس، نور څه چې دي دغه شیان د بیا د دغه په راټولونو دي هم کار وکړي. همداشان د نغدو پیسو راټولونه، د نغدو پیسو هم که څوک شل دیر څلوېښت پنځوس زر روپۍ افغانۍ نشي ورکولی، لسګون خو ورکولی شي کنه. په کور کې په یو نفر یوه افغانۍ، نو چکا چکا به دریاب میشه، د څاڅکي څاڅکي نه دریاب جوړیږي. همداشان موږ هم په انټرنیټ کې، فیسبوک کې ګو فنډ، یو په فیسبوک د سوشل میډیا کې یو فنډ را جمع کیږي، هغه موږ هم شروع کړی ده. ډېرو ځوانانو، ډېرو کسانو ښې مرستې وکړې، مننه ترې کوو. نو احب محترم احمدزی، په دې اساس چې اوس د داسې یو ناورین رامنځته شوی ده چې دا عادي خبره نه دی، په دې کې لس شل دېرش پنځوس دوه سوه درې سوه اته سوه نه سوه کسان نه دي شهیدان شوي، نه دي زخمیان شوي، په زرګونو زرګونو هیوادوال مو والله اوس هم هیوادوال مو د خاورو لاندې وي هم د اوس دقیقه کې. بله، او استاد صاحب، دا یو لوی آفت راغلی دی پر افغانان باندې، بخصوص بیا د پکتیکا او د خوست ولایتونو میشتو کسانو باندې چې هلته لکه څنګه تاسو ورته اشاره درلودله، په زرګونو خلکو ته دغه مرګ ژوبله اوښتې ده او لا هم د دې احتمال شته چې دغه ارقام دې زیات شي او کسان تر خاورو لاندې پاتې شوي دي. د ژغورلې ډلې شته دي هلته د دې کسان د راویستلو په برخه کې هڅې کوي. د همغږۍ په برخه کې، د احساس په برخه کې، څومره ځوانان با احساسه پاتې شوي دي چې دغه کومې مرستې چې د حکومت توانایي ورته نه رسېږي، یا په بهر میشي ځوانان دي، هغه کسان چې سوداګر دي، ملي سوداګر دي، دوی کسان چې سرمایه لري، دغه دوی شي کولی چې دغه خپل نیک احساس د افغانانو سره په دغه سختو شرایطو کې چې اوس تر هر وخت ورته ډېر زیات اړتیا لري، دغه احساس ورسره ښکاره شي. همغږي تر کومه کچه پورې موجوده ده د افغانانو چې خپلو هیوادوالو ته چې اوس هغه په ډېر بد وضعیت کې شپې ورځې تېروي دوی سره دې لاسنیوی وکړي؟ ټولنو د رضاکارو ټولنو افغانانو قومي شوراګیستا عمومي بګۍ د پاره یو چتري سازمان پکار دی. مثال په یو ولایت کې ډېرې ټولنې دي، موږ به د هغې د پاره چتري سازمان جوړولو چې د ټولې ټولنې پکې منظمې شي، یو غږ ترې جوړ شي. اوس هم پکار دا ده چې د دغو مرستو د راټولولو چې د خوارې خوارې ځای په ځای مرستې راټولېږي، د دغې دپاره چتري سازمان، امبریله سازمان چې دی، هغه جوړ شي، یو منظم چوکاټ کې دغې ځای ته ورسېږي. دا چې بهرنۍ مرستې، نو
بله تکیه زمونږ په بهرنیو مرستو باندې ده. بهرنۍ مرستې ګرچې هېوادونه ځنه لرې دي، ځنه داسې قوي لارې نشته چې په ډېر په بیړه سره دغې ځای ته ورسېږي، هلته بارونونه سیلابونه هم راوتلي دي، نو په بهرنیو مرستو باندې هم ډېره تکیه کېږي. بهرنۍ مرستې تر ډېره په ملګرو ملتونو او د طالبانو په اوسنی حکومت په چارواکو پورې تړاو لري چې دوی څومره لبي کولی شي، څومره ذهنیت سازي کولی شي، او ملګري ملتونه څومره فعال دي. مننه کوو د ملګرو ملتونو نه، دوی اعلان وکړي چې یو سل څومره پنځلس ملیونو که یو سل پنځوس ملیونو ډالرو ته اړتیا ده او دا دې پوره شي. لیکن بیا هم ملګري ملتونه ډېر څه کولی شي. همداشان د کاتولیکو مشر چې دی د هغې غمرزي وښودله او د نړۍ په خلکو یې غږ وکړي چې له افغانانو سره مرستې کړي. د هغوی نه هم مننه، د ټولو هغو هېوادونو له مشرانو نه مننه چې موږ سره یې په دې سخت وخت کې د ژوند یا د لاسنیوی خبره کړې ده. خو موږ د نړۍ مشرانو نه غوښتنه کوو چې دوی به د طالبانو له اوسني حکومت سره څه ستونزې لري، لیکن سیاست او بشریت باید دا سره جدا شي. خدای مکه د ځینو ناوړو سیاستونو له امله چې بشریت ته دغې خلکو ته زیان ونه رسېږي. احمدزی خو تر څنګ له طالبانو هم غوښتنه کوو چې په خپلو کورنیو بهرنیو پالیسیو کې تغییر راولي، له نړیوالې ټولنې سره اړیکې جوړې کړي، تر څو په داسې سختو حالاتو کې مو افغانان چې څومره زیانمن شوي دي له هغې نور زیانونه ور وانه وړي. دای ځای کې په داسې حالاتو کې د یوه هېواد هغه رسمیت پېژندنه هغه بیا معلومیږي چې څومره مهمه ده یا څومره مهمه نه ده. بل اوس ساده سبي او مرستې وي چې هغه هلته په کوردنه تاسو غږ وکړ، بلې مرستې په نړیواله کچه څومره اوس دلته نغدو پیسو ته اړتیا لیدل کېږي چې کوم لومړني خوراکي توکي چې دلته دوی ته رسېدلي دي یا په دغه درشل کې د اسلامي امارات چارواکي روان اوسېږي، دوی سره به مرستې کوي، نغدو پیسو ته څومره اړتیا پیدا کېږي؟ ځکه چې دا په ډېره لویه کچه باندې دوی ته خساره وارده شوې ده. یوازې خوراکي توکي دلته مطرح کېدلی نه شي، دلته د دوی کورونه ویجاړ شوي دي، دلته د دوی ځمکې له منځه تللي دي، دوی ژوې مړه شوي دي. یعنې دلته په ډېره لویه کچه باندې خساره وارده شوې ده. نغدو مرستو ته هغسې مرستو ته چې بنیادي کار پرې وشي څومره ورته اړتیا پیدا کېږي؟ ډېره ښه پوښتنه مو وه. یو اوږدمهاله لنډمهاله په دې معنا چې اوس د خوراک څښاک دپاره، د عجلو بیړنیو مرستو روغتیایي مرستو دپاره چې په هغې ځای کې ناروغۍ چې دي سری ناروغۍ هغه نورو ته انتقال نه شي، یا د خوراک څښاک چې هلته په زرګونو کورونه وران شوي دي، څوک څه شی نه لري، د خوراک څښاک وسایل خو ډوډۍ ورته برابرې شي، د روغتیا په برخه کې، د سرپنا په برخه کې. نو دا خو ته خو عجل باید افغانان، سیاسون، د طالبانو حکومت او نړیواله ټولنه هر څومره زر چې وي باید په دې باندې اقدام وکړي. لیکن اوږدمهاله مرستې په دې معنا چې دغه تر دوو زرو خو زیات کورونه دا خو نړېدلي دي، لیکن حسی محترمه حسی دلته د زلزلې پوهان وایي، دلته د ځمک پوهان دا خبره کوي چې په کوم ځای کې زلزله تېره شي باید د هغې سیمې خلک، همدا اوس هم خلکو ته موږ دا پیغام ورکوو چې ډېر زر خپلو کورونو ته ستنه نه شي، ځکه چې احتمال شته چې بیا خو دا خام کورونه دي چې هغې به چاودون کړی وي، هغه که لږ باد پې راشي، باران پې وشي، خدای مکه بله معمولي زلزله پې راشي، نو دا به بیا چپه شي، نوره مرګ ژوبله به هم رامنځته شي. یوه خبره. بله خبره دا چې دغه کورونه باید د مسلکي انجینرانو لخوا، د ښار جوړونې لخوا، د ښاروالۍ لخوا، یا د نورو اړوند ادارو لخوا دا چیک شي، د هغې پلټنه وشي، هغه وکتلی شي چې آیا د اوسېدو وړ دي که نه دي. که د معمولي د اوسېدو وړ نه و، بیا هم یادونه کوم چې دا خو د خرید په شان یا د لرګیو کورونه، یا هغه قوي ټکنالوژۍ نه، یا قوي اساس باندې خو نه دي جوړ شوي که نه. نو ډېر احتیاط دې وشي تر څو پورې چې د اړوند ادارو لخوا د ټول کورونه کوټې چیک شوي نه وي، تر هغو د دغو کورونو ته نه ورځي چې خدای مکه بله پېښه ونه شي. بله خبره دا چې دلته څلوي چې دي هغه هم وژل شوي دي،
څرو دي څروایو او لیداري ډیر زر سري ناروغي چې دي اغا انتقالېږي یا په دې خلک اوس خو د کورونا ناراغلن تر ډیره په یو کور نه په بل کور کې وسیګل کمل ما خدای د خور سره وکی ټولو هی ودوالو سره زه خو د سري ناروغي متخصص يم نو اغا ناروغي چې دي په داسې محل کې ډیر زر انتقالېږي لونه نړیوالې ټولنې د هر سیاتامي له مسؤولو ډاکټرانو روغتیا پالو نه مو غوښتنه داده چې هغوی په دې اړه جدي څېړنې وکړي هغه کسان چې هغه په سري ناروغیو یا په کرونا یا په ټي بي یا په زیړي یا په نورو ناروغیو باندې اختاوي دي وي عاجلې سروې له مخې دوی تر وبریده پورې سره جدا کړي که جدا نه شول نو دا به بیا بل ناورین وي چې وروسته به یا د وخت د کم وخت په تېرېدو سره به دوی په دې ناورین باندې اخته شي. بله خبره دا چې د زلزلې په مهال کې چینې یا کویګان یا وچیږي یا دوی میکروبي کیږي ځکه چې ځمکه چې دا هغه وخوریږي نو دغه ټول هغه مسایل دي چې د ژوند ژغورنې دپاره په داسې مسایلو کې خورا اړین دي او باید چې خپله زموږ دغه هیوادوال قومي مشران د سیمې ولسوال والیان نور مسؤول چارواکي د مدني ټولنو غړي دغه لنډمهاله قوي معلومات چې دي دغه خلکو ته یې ورکړي هغوی ته یو عامه پوهاوی ورسوي چې له نورو ستونزو سره مخ نه شي. بله ساده څه وروستیو کې بشرپاله نهادونه بشري نهادونه هغه چې د بشري ناورین د مخنیوي لپاره یا د بشر لپاره جوړ شوي دي چې د دوی حقوق څخه دفاع وکړي دوی ته دې رسیدنه وکړي ته دغه مسؤلیت څه کېدلی شي څومره زر تر زر دي باید په افغانستان کې لاس پکار شي چې افغانستان په اوسنیو سختو حالاتو کې هغه اقتصادي ده که بشري ده په دغه سخت حالات کې خپل شپې ورځې افغانان تېروي هر څه زر تر زر باید دلته پاملرنه او توجه شي. زه د ملګرو دغه کومې ادارې چې دي دا ډېر په غور سره څېړم مطالعه یې لرم خاصتا د اولس ګولز یا اولس هدفونه چې د 2030 کال پورې به هغه عملي کېږي په هر هیواد کې نو په افغانستان کې هم دا دی. یو دا چې د ځمکې د پاسه ژوند دی بل د اوبو لاندې ژوند دی. د اوبو لاندې ژوند دا معنی چې اکثره هیوادونه چې سمندرونه دریابونه لري خو افغانستان یې نه لري نو دا چې افغانستان د هغې بخش د افغانستان دپاره د هغې بخش پیسې امکانات چې دي باید په دې برخه باندې ولګولی شي. اوس په داسې حالاتو کې د ملګرو ملتونو هغه د بیړنیو پیښې چې کومه اداره ده هغه باید په ډیر قوي انداز سره دوی خپل امکانات د نورو هغو غړو هیوادونو چې هغوی اقتصادي وضعیت ښه دی یا د داسې طبیعي پیښو دپاره هغوی امکانات لري که هغه عملي امکانات دي که د ماشینرۍ امکانات دي که طبي امکانات دي ملګري ملتونه چې یوه قوي اداره ده همغږي زر رامنځته کولی شي په دې اړه باید ډیر څه دوی ترسره کړي ګرچې ملګري ملتونه خاصتا داسې ماشینرۍ نه لري بلډیزرې یا نور څه چې عاجل راورسوي دغې سیمې ته لیکن هغه ګاونډي هیوادونه نور سازمانونه هغوی نه باید دوی مرسته وغواړي یا د پیسو د لارې یا د مرستو د لارې ځکه چې ملګري ملتونه امکانات لري او داسې بیړنیو حالاتو کې باید استعمال کړي. خو بیا وروستۍ خبرې چې څنګه باید زموږ دغو افغانانو سره هغه مرستې وشي د موجوده حکومت نه مننه ځنو شهیدانو ته یو لاک افغانۍ یا 50,000 افغانۍ زخمیانو ته لیکن د دې تر څنګ د دوی کورونه وران شول د دوی ټول فامیلونه تباه شول فامیلونه اوس مې هم یو تصویر کړتو یو وړوکی ماشوم پاتې و نور ټول شهیدان شوي وو. آیا د دغو مرستو دپاره هوسۍ د دغو خلکو دپاره د دغو همدردۍ دپاره د هر بشر د هر چا د هر چا دا مسؤلیت نه دی چې واغغنی خاصتا په خارج کې د کوم افغانان چې دی یو ډالر یو درهم یو ریال یو یورو دا کومک ده ونه کی نو یوازې کغل یو سای په فیسبوک باندې هم نه کیږي چې غمرزی سره ښکارا کو فیسبوکونه پیډا خو دا هم یو مبارزه د ښه خبره ده لیکن خدای دې نه کی کدا غزمون په کور راغلی و او مونږ ټول خدای دې نه کی په کې شهیدان و یا په بل کور راغلی و هغه په کې شهیدان و بیا خو بویل چې دغه ټول دولت د متلاله یو خو چې د یو بچای مور پلار ورور خور میرمن د اولاد می ژوند دی و او چې د نور نو مسولیت خو مدای کنه
تمانه را جوانده سی سادات سبنه لیستاس نمو مننه خدای دیو بخ دیره مننه مننه جوانده سی خیر سبرنه د چهارشنبه کې ښاغلی کمال سادات چې موږ سره د پکتیکا او خوست زلزله ځپلو د کمپاین په سر خبرې وکړې چې څنګه ممکن د دوی لپاره د مرستې راټولې شي. راګرځو د خبرونو دوام ته. کورنۍ چارو وزارت وایي مولوي مهدي له اسلامي امارات سره هیڅ ستونزه نه لري او دغه په اړه چې کوم شاید خبرېږي په کلکه ردوي. په ټولنیزو رسنیو کې شمېر ویډیوګانې لاس پلس کې چې ګنې مولوي مهدي سرپل کې د نظام پر ضد راپورته شوی دی. کارپون وایي دا د اسلامي امارات خپل منځي ستونزه ده باید ذریعې حل کړي. شمال کې د مخدوم عالم له جنجال وروسته او سریپول کې د هزاره توکمه طالب مولوي مهدي مسله ګرمه شوې ده. هزاره توکمه مولوي په اړه خپرو شوي ویډیوګانو کې د هغه نارضایتي ښکاري چې له اسلامي امارت خپه دی. تر اوسه د هغه ستونزه اسلامي امارت سره نه ده څرګنده. هغه څه چې د مسلې حل لپاره له مرکز کابل هم یو پلاوی ورغلی و. کورنیو چارو وزارت وایي مولوي مهدي له اسلامي امارت سره ستونزه نه لري او هغه د دوی تکړه سپاهي دی. مولوی مهدی د اسلامی امارت یو تکړه سپاهی او ملګری دی. د دې په اړه چې کوم شایعات نشریږي هغه حقیقت نه لري. موږ یې ردو. مهدی له اسلامی امارت سره هیڅ ستونزه نه لري. په ټولنیزو رسنیو کې چې کومې ویډیوګانې ښکته پورته کیږي په کې لیدل کیږي چې د مولوی مهدی پلویان د تیارسۍ په حال کې دي. څو ورځې وړاندې راپورونه خپاره شول چې طالبانو او د مهدي کسانو ترمنځ یو بل ته کمینونه هم نیول شوي وو، خو امنیتي چارواکو دا ډول راپورونه سملاسي رد کړي دي. کارپوهان وایي د نظام پر وړاندې هر ډول وسلوال مقاومت په حقیقت کې یو بغاوت دی، خو د شخړو حل باید د خبرو له لارې وي، که هغه د طالبانو خپلمنځي وي او که له نورو افغانانو او اسلامي امارت ترمنځ. د نظام په وړاندې باندې هر نوع مصالحانه مقاومت په حقیقت کې بغاوت دی. ولی د شخړو حل دا که د طالبانو خپلمنځي وي او که د نورو افغانانو او د اسلامي امارت ترمنځ وي، باید د خبرو د لارې څخه صورت ونیسي. د مولوی مهدي مسأله د طالبانو د تحریک کورنۍ مسأله ده، نه باید بهرانیان او یا نور سیاسیون په هغه کې دخالت ولري. افغانستان کې د تجربې له مخې دا ډول جنجالونه تل په قدرت کې د لا ډېرې ښکېلتیا پر سر راپورته کیږي. کارپوهان وایي اسلامي امارت باید دا ډول ستونزې ژر حل کړي چې په قومي بڑه وانه وړي. مسلې بلخاب از این برخواسته که قمندان مهدی یک هزار تبار در ردیف طالبان جنگ کرده بر سالها. آل احساس میکنه که برش صلاحیت یا قدرت کافی داده نشده در حکومت تازه. این موضوع باید در داخل تنظیم طالبا زودتر حل شوه به خاطر که جنبه قومی نگیره. سره لدې چې ویل کېږي د مولوی مهدي مسله حل شوې او هغه د اسلامي امارت ملګری دی، خو یو څه ښکاره کړل چې د طالبانو په لیکو کې نارضایتي شته او که امارت په تدبیر سره لاړ نه شي، ښایي د طالبانو لیکې د همدې خپلمنځي او جنجالونو له امله زیاتې کمزوري شي. پر همدې موضوع د لا ډېر بحث لپاره سره په سټوډیو کې د اسلامي امارت غړی ښاغلی تورې الله حماد دی. سلامونه حماد صاحب، خیر راغلی. وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته. خیر اوسې حماد صاحب. اسلامي امارات سره د مخالفینو لړۍ څنګه روانه ده؟ تازه کومه شخړه چې رامنځته شوې ده، کوم بحث رامنځته شوی دی؟ څومره تاییدیدلی شي چې اسلامي امارات سره د مخالفینو او د مخالفت لړۍ روانه ده او دغه خلک په دې هڅه کې دي چې مخالفت ښکاره کړي؟ حسین احمدزی خورې زه تا ته بسم الله الرحمن الرحیم. حسین احمدزی خورې زه تا ته او بیا د شمشاد تلویزیون ټولو کارکوونکو لیدونکو ته السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته وایم. او د هر څه د مخه زه دغه کم ناورین چې دغه حادثات او دغه پیښې د زلزلې پرون شوې ده او دا درې ولایتونو کې ویه شاوخوا یې ټولو متاثرینو ته مړو ته د الله نه جنت فردوس غواړم او زخمیانو ته عجله شفا او ورسو ته زړه صبر غواړم او په ټولو نړیوالو خصوصا په افغانانو په تجارانو غږ کوم چې یوازې په غمرازۍ باندې هیڅ هم نه کیږي. دا هم ښه هغه ده، خو کوشش دی وکړي چې خپل وس پورې عملي اقدام پکې وکړي او مالی کومکونه ورسره وکړي. دا کوم کومکونه چې اعلان شوي دي دا ناکافي دي او اسلامي امارت به انشاءالله د خپل وس دا کوم اعلان هم چې کړی دا به مو په کم وخت کې نور هم زیات کړو. د کورو جوړېدو کې څه کې موږ سره هغه کوو، خو دا هغه موږ سره نشته. پیسې مالته کنګل دي، مشکلات ډېر موږ سره دي، کنه موږ به ډېر زیات څه کړي. راځم ستا سوال ته. اسلامي امارت د هیچا سره د جنګ شروع نه پخوانه کړي او نه یې وس کوي نه انده کې. او اسلامي امارت هر وخت کې جنگ پہ تحمیل سوی ده
او چې تحمل سي څوک در باندې جنگ کې ته مجبور یې بیا جنگیږي. نو اسلامی امارت کې داسې اختلافات نشته کوم خلک چې مخدوم او هغه تاسې نمونه اخلي دي رسنیو کې یا اوس مهدي ده یا نوري دا اختلافات دي. دا د لور و مور ترمنځ هم راځي، د پلار و زوی ترمنځ هم راځي، یو دفتر کې د امیر و معاون ته رئیس و معاون ترمنځ هم راځي. دا اختلافات وي او د نظر اختلافات وي، بنیادي و عقیدوي اختلافات نه وي. او دویم بیا داسې ده چې دا موږ صف خو د رسول الله صلی الله علیه وسلم د صف نه صفانه د رسول علیه السلام په صف کې هم چې وحد غزا ته خلک ووتل صحابه کرام رسول علیه السلام سره زر کسان و درې نیم سوه بیرته وګرځېدل قرآن په دې شاید یعنی منافقین ول. نو موږ په صف کې به مې یو به سر جګی موږ اعظمي کوشش کوو کومه غوټه چې په لاس خلاصیږي په خولې نه خلاصو. جنګ نه مخکې غوښتی نه یې اوس غواړو نه یې اوس کوو نه یې آینده کې غواړو. او چې نور خلک بیا بیا د جنګ نه وي لکه سرطان یې سرطان چې نور بدن ته سرعت کوي بیا مجبوری نه موږ قطع کوو که نه چې زړه نه کېږي چې هلته خپله دستخط کوي چې د ما دا لاس پرېکړه. خو ډاکټر ورته وایي چې دا نور بدن ته د سرعت کوي بیا د جنګ نه څوک خپل نوکم هم زیات نه غوڅوي. نو اسلامي امارات همدا ډېر افواهات دي، ډېر شایعات دي، او ډېر هغه تلویزیونونه او هغه رسنۍ چې د اسلامي امارت په خلاف دي هغوی ده ته ډېره هوا ورکوي. هغومره د هوا خبره هم نه ده لکه څونه چې خلک وایي. او عقیدوي او فکري اختلافات نشته، نظري اختلافات د کې شک نشته چې مخکې مې ویلې د مور لورو دوه خویندو دوه ورونو زوی پلار ترمنځ هم وي. نو اسلامي امارت هم لکه یو لوی کور او د کې اتمن به داسې کسان پیدا کیږي ځینې کسان به څه غوښتنې لري او ځینې هغه به مناسب نه وي. نو چې اسلامي امارت هغه ورته نه ورکوي نو هغه به بیا قیام کوي. وروسته دغه کوم راپورونه چې نشر شوي دي د غوښتنو په اساس کېدلی شي که د غوښتنې لري دا کسان که غوښتنې لري له اسلامي امارت څخه د دوی غوښتنې څه کېدلی شي که نه غوښتنې نه وي ښایي هغه څه چې تاسو ورته اشاره درلودله شاید کېدلی شي که نه شته ځینې دغسې کسان ځینې دغسې ډلې چې هغه په لورو پراتو ولایتونو کې مخصوص په شمالي ولایتونو کې دوی سر راپورته کوي او د اسلامي امارت پر وړاندې مخالفت ښکاره کوي. یاره خلک اوس پوهېدلي چې اسلامي امارت د افغانانو له دنه بل بدیل نه لري. افغانان د ده د خلاف او د ده د له منځه وړلو لپاره چې څوک داسې لږ تا عقل ولري هغه به هغه نه وچتي. او څوک چې د افغانستان او د افغانانو دوستان وي هغوی هېڅکله د دې نظام د اصلاح لپاره به کوشش کوي، نظام د اصلاح لپاره به مظاهرې هم کوي، د نظام د اصلاح لپاره به مخالفتونه هم کوي، د نظام د اصلاح لپاره به هر څه کوي خو وسلې ته به لاس نه پورته کوي. ځکه پوهېدلی یو موږ چې دا درې څلوېښت کاله دا جنګ څونه نقصانونه رسولي او بیا هم نقصان رسوي. عملی وسلوال جنگ ته چې څوک افغانۍ وي د افغانستان دوست وي هغه زړه نه ښه کوي. خو د نظام د اصلاح لپاره موږ انسانان یو، موږ کې به ډېرې غلطۍ وي او موږ کې به ډېر په ټول کارونه موږ اکثره کوو په اجتهادي موږ کېدای شي غلطۍ په کې ملایکې نه یو پرښتې نه یو. نو د موږ د اصلاح لپاره به خلک راپورته کیږي هغه به لانجې او مشکلات جوړوي خو موږ کوشش کوو بیا وایم چې د لاس غوټه په خولې نه خلاصو. موږ د تفاهم مذاکرات او لار د موږ خلاصه ده تر اخر حد پورې تر هغه چې هغه ډز هم راباندې کوي هم چې بیخي هلته یو ډزې راباندې لګېدلی او غږ وکړي چې مذاکرې ته کینم موږ پرې ډز نه کوو موږ ورسره مذاکره کوو. توانایي ته که راوګرځېږي څومره توانایي موجوده ده په کور دننه چې جګړو ته د لمن ول شي یا دغسې مخالفتونه دي هغه څه چې بیرته بیا د نظام د تخریب سبب کېدلی شي دغه توانایي نشته که رانشته ده یوازې دا ما د تبلیغ په کچه پورې کېدلی شي. یار حقیقت همدا ده چې تبلیغ ته کچه دي زه دغه خلکو ته حیران یم دا کوم افغانان چې دلته دي دوی دغه نه عبرت واخلي چې څوک د اسلامي امارت په خلاف جګېږي. دا د اسلامي امارت په خلاف نه دا د افغانانو په خلاف جګېدل دي. نو د افغانستان او افغانانو خلاف چې هر چا څه کړي تاریخ ګواه دی. دا لس میاشتې مخکې هم حالات وګورئ او دیرش کاله مخکې هم وګورئ چې کله روسان راغلي وو د افغانستان په خلاف څه وسول خپل ملګري بچوی ونه سو خلقیانو پرچمیان. بیا چې امریکایان راغلل خپله غربیان بچوی ونه سو جمهوریت. اوس دغه کوم کسانو ته چا سې وعدې ورکول کیږي د خارج نه د بل نه چې اسلامي امارت باندې څه فشار راوړي دوی باید لږ تعقل نه کار واخلي چې په هغه انداز باندې چې دوه پنځوس ملکونه ول دې ملت ته ټینګ نه سول. روس چې وخت کې شوروي اتحاد و دې ملت ته افغان ملت ته ټینګ نه سو. نو اوس به احمد و محمود افراد به چېرته د څو روپیو ازمول لپاره هغوی هم څو روپۍ مپۍ ځینې ته اخلي. او دا پرون ما ته یو کس وویلې چې یو چا راته وویلې چې را دغسې او هغه په هغه کې وکړو رسنیو کې دومره پیسې او دومره ده وایي ما ډېر خپه کا کس وایي ما ورته ویل داسې خبر زه څنګه وکړم ښځې نوم اوس اخلم پایګیر نومې ده وایي چې ما ته یې ویلې چې رسنیو کې دغسې د هغه خلاف وکړو د اسلامي امارت دونه دونه هغه به درکړو وایي د ما ډېر دوست و د ما ورسره وایي دښمني اوس شروع ده. نو دغسې بعضې خلک دی یو څو روپۍ راواخلي دوه زره راواخلي یو نیم زر جب کې اچوي پنځه سوه دلته راوړي او پنځه سوه هغه جب کې واچوي. نو دغه پنځه سوه چې تا ته رارسېږي او سر ته رسوی هم خپل هغه هدف دی نه سي ځکه چې افغانانو د جنګ مزه لیدلې کله هم د جنګ ته زړه نه ښه کوي
او جنگ د منګ په نقصان ده منکه به غلطی وی منکه به څکارونه وی اسلامي امارت کې خو مونږ هوډ لرو چې دا اصلاح کو پالیسی د منګ د فساد نه د فساد به منکه وی رشوت به منکه وی منګ به خپل دوستانو د انډیوالي په سیستم خلق مقرر کړي نه هلک خلق به مقرر کړي خدا به د جهاد په بنا کړي دا د یو پالیسی په بنا د منګ پالیسی د اصلاح ده پالیسی د افغانانو د خیرخواهی او د ګټ لپاره ده د افغانستان د ترقی لپاره ده پالیسی د فساد د شر او د رشوت او د خپل وانو د مقررولو د نه اهل خلکو د مقررولو پالیسی د منګ نه ده افراد به زب یم بل به هغه انفرادی جرمونه د انفرادی فساد ستا انفرادی رشوت ستا انفرادی ارز ستا خو من هيڅ پالیسی د مشر نه تکشر ټول په کې شریک نه دي انفرادی کسي امغه د تاسو ویني چاره ورځ کله په پاسپورت کې کله په میدان وایي کې کله په بل داخله کې کله څه کې نیول کېږي د څلور نیم زره کسان چې موږ تصفیه کمیسون ونیول یا څه زندانو کې دي څه په کورونا ستي دا همدغه سي انفرادی هغه وکه موږ پالیسی وای د فساد او د شر او د افغانانو د نقصان بیا به دا کسان نه نیول کېدل څلور نیم زره کسان تیر جمهوریت شل کاله تیر کړ دوه کسه د راوخي چا په فساد نیولی هغه ډیر به چدا سو چې ډیر به مجبور سو بیا به وتښتې د چاله دوه میلیونه ډالری وړي درې چا د حج وړل چا د څوړل بار به بیا به دوی هېڅ هغه نه کو کنه ټولو دنیا پر رسمیت پیژند که دوی رښتیا د فساد مخه نیولی باید انټرپول پولیسو ته ویلي و چاله دا را ونیسه نو دا شاید د داسې و چې هغوی فساد کې ټول ښکیل ول د مشر نه ته کشره اسلامي امارت کې د فساد پالیسي د موږ نه ده سیاست د فساد د موږ نه ده سیاست او پالیسي د موږ دا ده چې افغانستان ترقی وکړي چې په هغه دنیاوالو سره موږ ډیر په ښه روان یو روانېږو دنیاوال موږ سره ظلم کوي کنه موږ د دنیاوالو کوم چې هغوی د ملل متحد څخه د هغه ټول باندې موږ عمل کړی چې خاورون د چا خلاف نه استعمالیږي مخدره مواد موږ د ختم کړل حقوق د هر چا په یو حق پوری پوره کوو خو یو دومره خبر ده چې هغوی د یو ځل د موږ یو خواهش ده چې اسلام د مطالعه کړي چې د اسلام کې کوم حقوق هغو ته ورکړي او د افغانانو کلتور د مطالعه کړي موږ هغه حقوق چې اسلام او د افغان کلتور ورکړي هغه موږ بشر نر او ښځې او ماشوم او غټو ټولو ته ورکړو وګورئ دا اوسنۍ پیښه چې اوس وسو د زلزلې له ټولو نه د مخه تېرو حکومتونو کې هغه څه موږ غو سره ځانه مقایسه کوو دا خپل فرض ګڼو خدای یو حادثه وه د الله له خوا یو تقدیري مسله وه او په هغه کې هغه د موږ یو لک روپۍ غته او یو پنځوس زره زخمي ته او نوره موږ ورسره کوو داسې نه ده چې دا او ټول هغه د موږ اوس لګیا دي هغه د عمل ته رسېدلي وزیر دفاع به موږ ور ورسېد او نور به موږ د ور ورسېږي نو موږ دا ملت خپل زړه ګڼو خپل ځان ګڼو همت یې وړاندې مو ویلي چې له بهر ځینې کړې لاس را اوږد کړی دی او دوی تشویقوي چې دلته په کور دننه مخالفتونه د زمینه سازي وکړي د جګړې په نوم د دوی راپورته شي فکر کوئ د دغه بهرنیو چې دغه کومې هڅې کومې تبلیغ یا کومې کړنې چې د اسلامي امارت پر خلاف تر سره کوي کوم ځای دی ونیسي یاره بالکل ما سره خپل څو کسانو رابطه نیولې وه او په همدې رسنیو کې به هغه کوی ما د سیکړي مالې وه سړی راسه دلته همدلته یې وکړو بیا مالې زه د ضمانت کوم راسه هغه ورځې راته ټیلیفون وکړو چې یاره ټینګ نه شوم پیسې وي راته پیسې وړاندې کړې نو زه لګیا یم په دغه ټولو ملکونو کې د موږ ګاونډیانو کې تاجکستان ده ایران ده اروپایي هیوادونه دي ټول هندوستان د صد د موږ مقدس افغانستان مخالفینو ته د افغانانو مخالفینو ته دفتر یې ورکړي فرهنګي پالت اجازه یې ورکړي ده حتی هر هغه ورسره کوي مرسته او کومک ورسره کوي حتی ډیرو ځای کې موږ دا اورېدلي چې څوک د افغانستان د اسلامي امارت خلاف کوي او د افغانانو خلاف کوي دغه حتی د برقونو بیل کې تخفیف ده نور غو پریانې برقونو بیل چې راځي هغه کې تخفیف دي مو تا کور ده زه د اسلامي امارت خلاف مو ته نه څنګه په څنګه کور ده تا باندې نوٹ مثلا په 15 روپۍ راځي او ما باندې په 1 روپۍ راځي یعنی زه مخالفم د اسلام ته دي حق پوری دوی د موږ مخالفینو سره کومه کې شپه ورځ ټوله دنیا لګیا ده د امریکا په مشرۍ چې اسلامي امارت څنګه بدنام کی څنګه منځوي کی څنګه ناکام کی په دې روان ده ځکه هغوی ویریږي چې دا شل کارم د افغانان دلته مړه کړه نو دا که اوس کامیاب شي یو نمونه به شي ټولې دنیا ته بیا به د موږ ولسونه وي چې ظالمانو دا خو فرشتې غونې خلک تاسې مړه کړي دا ولې پرېږده چې دا بدنامي څه چې موږ ولسونه راته وایي چې ډېر هم کړي بیا هم ورڅې بیا مړه کوي اسلامي هیوادونه اووه پنځوس هیوادونه دي هغوی د لپاره د موږ ناکامي غواړي د موږ بدنامي غواړي د موږ ختمېدل غواړي د اسلامي امارت هغوی وایي چې موږ خو دیکتاتوران یو موږ خو بادشاهان یو موږ خو په زوره کودتایي نظامونه کړي موږ خدا کړي نو دا که اسلامي امارت کامیاب شي دا به یو الګوی نمونه به وي ټول دنیا ته د موږ لوڅونو خو مسلمانان دي د موږ ولس په بیا د نظام غوړي چې د سی وګخته د موږ پاچای دیکتاتوري د موږ استبداد
ته د پټه کوي خودل کیږي نو ځکه نه اسلامي ملکونه او غیر اسلامي ملکونه دغه اسباب سره موږ سره هغه نه کوي د ماده ولسمه یوازې مو خم نه کېدل شي کنه شته د زیات تر شات نور ډیر موخه چې دوی تعقیبول وړي په افغانستان کې غم دغه کړي لاس چې تر یو بریده پورې اسلامي مرسته دوی مخالف دي او فکری لحاظ ته ترڅنګ کوم غوښتنه چې دوی لري هغه په اسلامي مرسته کې نشي منل کېدلی دغه موخه لپاره سمالي کې کنه تر دې هم شته ځینې نور اهداف یاره ټول دروغ دي دوی غوښتنې او څننې او غوښتنې چې هغه پوره شي سبا بل دوی د اسلامي امارت کامیابېدل نه غواړي په لنډو زه د ښه معلومات په دې کې لرم دوی همدا غواړي چې څونه د افغانستان کې مشکلات یقین وکړو په خولې به دوی وایي خو دا اوس چې کومه دغه حادثه سوې د زلزلې په زړو کې به دوی کومک هم کوي خو په زړو کې به یې چاره ښه ده پرېږده چې اسلامي امارت پرې هغه خو دا خو د اوس هم د اسلامي امارت له لاسه نه ده ولګه د اسلامي امارت له لاسه نه ده پیسې هم دوی کنګل کړې د موږ نظام دربر کړ د موږ تیاری اوس هغه تیاری چې د موږ هلته دي که امریکا کې وایي اخلاقي هغه وایي باید د تاجکستان ویلي وایي چې راولېږه د موږ سره څو تیاری چې دي پخوا به همدغه تیارو بمبار کوو په دې ولس اوس همدغه تیارو باندې دی ولس بچان له خاورو راغه کیږي په همدغه تیارو کې هسپتالونو او شپخانو ته رسیږي نو دا چې اوس موږ ډېرې تیاری درلودلې موږ به ډېر هغه سره کومې تیاری چې د موږ 15-20 تیاری په ازبکستان او تاجکستان کې ناستې دا کوو دلته موږ به دا ټولې هلته ورلېږلې نو دنیا دقه چې موږ سره د امریکا ظلمونه کوي او هغه ورځ اعلان وکړو چې تاجکستان ته موږ وایو چې دا تیاری افغانستان ته مو ورکوئ ښه که هغه نه راغی زه تاجکستان او ازبکستان تا ته وایم زورول تر زورور او کمزورې تل کمزورې نه پاتې کیږي او تاجکستان او ازبکستان دا نن تیارو ته پرواز ورکه که نور هیڅ نه کوي موږ درته لار درکوو دغه د موږ غره هغه که بیا هم هلته کښېنو بیا به سره خبرې کوو خو د افغانستان مال ده د افغانستان شی ده له ده معلوم شو چې امریکا بیا موږ اشغال کړي وو دا دونه وخت تا خو ویلې زه د جمهوریت هغه هم دلته راغلی یم او ترورستان ختموم او د افغانستان حکومت سره زه کومکونه کوم ته چې اوس دونه خپل صلاحیت هغه کوي چې دا تیاری خو د افغانستان وي نو مانا تا د افغانستان نیولی وو شل کاله چې موږ چیغې وهلې هغه په ست ته ورسېدلې چې امریکا په هغه باندې د ټاپه د مهر ولګوله چې د تصدیق کړه چې رښتیا ما دا شل کاله افغانستان اشغال کړی هغه خلکو ته چې دلته به ویلې جمهوریت د څه ده هغوی ته اوس شرم په کار ده باید هغوی راووځي لږ تر لږه په رسنیو کې خو د امریکې دغه عمل تقبیح کړي چې یاره تا خو د ملت مال ده او ته څه کارې چې ته هغو ته وایي چې دا مو ورکوي تا خو راوړې وي د جمهوریت ته دې ورکړې جمهوریت د افغانستانو تا چې کډه په شاک کړی جمهوریت په جای زه اوس راغلم مثلا یو سړي باندې یو سړي قرض یې پلار یې مړ شي زوی ته پاتې کیږي هغه زوی مړ شو بل زوی ته هغه که بل شي بل ته کنه هغه لور ته نو دا خو دا ملت ده که طالب ده سبا بلي خو یې د ملت مال و تل که خو دنه معلوم شو چې دا شل کاله افغانستان اشغال کړی نو دا ظلم موږ سره کوي د وخت فرعون امریکا ځان ګرځولې او په کار ده چې دغه اوس وخت کې خو ازبکستان او تاجکستان هغه علي کفتر دغه سره خوشی کړی وای هم خپل پیلوټان وای او چې د موږ زخمیان هغو ته راغه کړي وای ګوره ډېر ملکونه دي چې ښه قوي ملکونه هم وي دغه سې حادثو کې پاکستان یو ټیمو ملک هم ده کله چې سیلاب پرې راغی 2010 کې کله چې زلزله راغله 2015 کې ځام هلته وم افغان مهاجرینو راټول کړو موږ خپله له کورمې جنسۍ نه 2 ټرکونه د مهاجرو مال افغانانو خپل کالي او بوټان او څه ښځو زنانو دا ورکړه موږ هلته ولېږل کشمیر ته خپله پکې تللي وو ته 2 اتیا موټر لارۍ اوس چې دا څو لارۍ دي هغوی راغلي کور دي بعد موږ د هر چا نه هغه کې خو په کار ده چې د پاکستان ولس هم د ایران ولس هم حکومتونه غیر هم دغسې مرستې وکړي لکه افغانانو چې کړي او موږ هر هغه سره دا دي هغه نه شي کوي او ناڅافي پېښې سره هیڅوک تابع چانی نو ځکه دا علم غیب دی چاته پته نه وي چې څه کله به کېږي سیلاب چاته پته نه وي زلزله چاته پته نه وي نو دغه پته خو یو ناڅاپه دا معامله کېږي د سره به یې ټوله دنیا د هغه اعظمي کومکونه وکوي ده ته ونه ګورو چې دا اسلامي امارت د موږ ولا په رسمیت نه پېژنو څه ولس خو د بشر خو د ته خو د بشر د حقوقو چیغې وهي تا اوس یو میلیون ډالر اعلان کړی ده خالی په کاغذو کې به اعلانو نهوي عملا راسي میدان ته راسي هلیکاپټرې دي هغه دي ورسره دوی ته کوم معنی ده څوک هغه په بمبار ته دې راولېږلې 250 ملکو اوس دغه کومک ته هم راولېږه زه غږ کوم په ټولو خصوصا په ګاونډیانو په پاکستان په ایران په دو باندې او د خپلو تیارو باندې او په نورو هغو باندې چې راودي لېږي د هلیکه داسې ځایونه دي چې سړکونه هلته نه دي تللي زخمي چې هلته څه وایي د بیچاره هغه چې ته هغه پورې راځي هغه کېږي نو همالته چې تیاره کښېني د بام په سر هم کېناستی سیار جای کې هلیکاپټر یې بهترین هغه د هلیکاپټرو ده او دا داسې نه ده دا اوس هم راوځي دا اوس چې راتله ما کتل یقین وکړو چې دا اوس هم مړي راوځي هغه نه ده چاته هغه نه لرې لرې کلي دي چې اوس هم څو ورته رسېدلې نه دي په دې باندر کې د ننګرهار واورو لاندې خلک شوي دا اوس کوچان واورو لاندې شوي سیلابونه دونه رمي وړي دونه هغه یو بېدور چاته راوښودله چې حیران یې کړم نو ما د رئیس د حوادثو سره ما دلته خبر وکړه چې ننګرهار کې داسې وي هغه ویل چادرې ولایتو کې هم هغسې حال ده نورستان کې هم داسې نور یعنې دغسې حالات ده په افغانانو باندې
چې عدالت پاک امتیانو نه دي کلم په بمونو د نړیوال غتی کلم په څو بیا د خلکو وضعیت چې موږ تاسو سره لاس او گریوان یو د مهار په برخه کې مغمر نه یو توانید چې باید زر تر زر دې تر غسیده نشوي بل طرف ته بیا د جګړو تبلیغونه روان دي جګړې کې چې په دې ولایت کې جګړه ده په هغه ولایت کې جګړه ده ولی افغانان خپل حالت ته نه پریښودل کیږي ولی افغانان په لوی لاس باندې دغه سیافتونو ته ورته ټیله کېدلی شي چې یو وضعیت یو طرف ته متاسو بشري وضعیت وګورو په هغه کچه کېدی چې باید افغانان سره مرسته شي وای خو بل طرف ته بیا د جګړو بهیر ته وګورو جګړو ته لا هم تبلیغ روان دی جګړو ته لا هم کار کېږي چې خپل افغانان خپل منځونو کې سره اچوي دا خبر دوای الخائن و خائف ہوندا یو هغه دوای خائن چې چاچ خیانت کوي هغه ویری وای دی غلپ ګیره خلی وی یو جه کی شی ورک څه لګای غلپ ګیره هغه چاچ پټ کړی هغه خلی تلاس کوي نو مقصد دا ده چې دغه موږ سره خیانتونه کړی ډیرونی ول ګنتانامو موږ نه ډټا کړ باګرام موږ نه ډکړ او په پولیس چرخی موږ نه ډکړ او د افغان ولس خلګونه اوس اسلامي امارات سره خلګو خیانتونه کړی گاونډیان او نور ملکونو چا بمبار کړی چا ته وای کدا اوس قوی حکومت سي جنگونه نه وي او متوجی سي د آبادی توڅه سبب موږ سره حساب کې خو موږ په ټولو غکو لکه څنګه چې موږ د ولس د خپل د ملت دوستم غونډه خلګم معاف کړی دي او حقوق الله مرته معاف کړی خپل ملت کوم چې کوم مجرمینو ټول ملت مجرم نه وو ا مجرمینو ته موږ معافي کړی چې د امریکای ملګرتیا کړی افغانان بمبار کړی چکړی موږ ورته معافي کړی غاړه غاړه کې ورته ګولانه مچو چې راځي د امغه پیلوټانو د امغه څو چې شل کاله بمبار کړی د ملت نو موږ دغه گاونډیان او نور نړیوالم چې موږ سره کوم خیانت کړی موږ افغانان چې غیرتی خلګو چې لږ غاړه راته پټه کی موږ هغه ته معافي کوو خو هغه د جرم تکرار نه کوي نور د خیانتونه موږ سره نه کوي لکه څنګه چې دای موږ ولس مجرم ولس د ولس خلکو اوس جرم تکرار نه کوي موږ ورته معافي کړي دوی د جرم تکرار نه کوي بیا د جنگونو افغانستان ته نه راوړي د موږ خلاف د نور فعالیت نه کوي تیرې چې څونه د موږ خلاف کړي که بندیان کړي یو که شهیدان کړي یو که جاسوسي کړي که بمبار کړي یو موږ هغه ملکونو ته هم دا یو سلو دوه سوه ولس ملک دي ټولو ته موږ معافي ده روسانو تم دغه وخت چې بمبار کړو هغه د موږ معافي ده نور خو چې بیا روان دي هغه نه کوي اوس روسانو چې ویلي چې په رسمي ته پیژنو موږ کورم آباد ښه خبرې تم خو چین ویلي په رسمي ته پیژنو کورم آباد خو زه ډیر خپه په دیم چې روس او چین په رسمي پیژندو باندې خوشاله یم خو چې دا وی پیژنې خپه په دیم چې د اسلامي ملکونو ته یو تور داغ په تاریخ یې دوسو او د دوی په ټنډه تور داغ سو پیغور ورته پاتې شو یو لوی پیغور چې وګوري هغه خدای نه مني روس او چین خو اسلامي امارت او افغانان په رسمي توګه پیژندل تاسو چې گاونډیان هم ورسره خدای هم یو د قران هم یو د پیغمبر هم یو د مؤمن به شیان هم یو دي تاسو په رسمي توګه پیژندل د امریکا لډاره نو زه په دې او پنځو اسلامي ملکو په عرب او غیر عرب خصوصا گاونډیان باندې غږ کوم چې دا نن دي د زلزلې په خاطر د افغانان پر رسمیت پیژني او بالکل دی ویره تی نه لري کنه د قصې چې دا په موږ زلزلہ راغله دا سه په هر چا راتلی شي دوه قرباني چې موږ زلزلہ کې ور کړل دا موږ ډیر لوی یوګي کې مندا ور کړی دغه چې د پاکستان 2 میلیونه خلک په 13 زلزلہ کې 2015 کې غلاړ کده یو جنگ کړی وای دی هر چا سره دوه کسان به نه وتلی زه بیا کوم په اسلامي ملکو باندې چې د خدای نه ویریږي تاریخ تم یو تور داغ مو پری دی او ولسونو تم یو پیغور مو پری دی او په ځنی د اسلامي امارات دانن نه اعلان کوي وکي چې موږ پر رسمه تو پیژند او که به روس چینم پیژنی موږ ډیر خوشاله یو خو خپه پدی چې موږ د اسلامي ورونه دین نه مل مؤمنونه یو خاتون قران کې خدای وی دا د موږ ورونه دی دو لپاره پیغور د موږ نه لوريږي چې دا سترګي ټیټي اند تاریخ کې او یو غټ تور داغ دی دوی په تاریخ باندې وی ډیر زیات مننه ژوند سه ما سپدا شوا سره خپل مننه تاسو نه مننه خیر مننه شونې اسلامي امارات غړي ښاغلی تور علي احمد چې موږ سره باس کړو د خبرونو دوام ته اسلامي امارات د خوست او پکتیکا له زلزله ځپلو سره د 100 میلیون افغانۍ مرسته اعلان کړه د ګڼو کورنیو نړیوالو بشري بنسټونو سربیره د سیمې ودونو هم اعلان کړی چې له زیانمنو کورنیو سره به بیړنۍ مرستې کوي مخکینی ولسمشر محمد اشرف غني او د کاتولیکانو مشر پاپ فرانسیس هم پر ودونو او بنسټونو غږ کړی چې د پکتیکا او خوست له زلزله ځپلو کورنیو سره دې مرستې وکړي د هیواد په سویل ختیځو خوست او پکتیکا ولایتونو کې د تیر شپې له زلزله ځپلو کورنۍ سره د افغان حکومت په ګډون ګډو بشري بنسټونو او هیوادونو مرستې اعلان کړې او د بشري مرستو د راټولولو غوښتنه کړې ده د اسلامي امارت رئیس الوزرا محمد حسن اخوند په همدې تړاو ارکی بیړنۍ ناسته راغوښتې وه او له زیانمنو کورنیو سره یې د 100 میلیونه افغانیو مرسته اعلان کړه په دې غونډه کې محترم رئیس الوزرا له زیانمنو کورنیو سره د ژورې همدردۍ او تسلیت څرګندولو ترڅنګ زیانمنو ته د رسیدګۍ لپاره د 100 میلیونه افغانیو نغدي مرسته منظور کړه او اړوند ارګانونو ته سپارښتنه وکړه چې یادو خلکو ته د اړینې مرستې ورسي
د هیواد مخکنی ولسمشر محمد اشرف غنی هم پر یادې پېښې خواشینی ښودلې او له کورنیو بهرنیو مرستندویه سازمانونو څخه یې غوښتي چې له زلزله ځپلو کورنیو سره دې مرسته وکړي. په پکتیکا، خوست او د هیواد په نورو ولایتونو کې زلزله ځپلو کورنیو ته تسلیت وایم. شهیدانو ته د خدای د دربار څخه د جنت او ټپیانو ته د عاجل روغتیا غوښتنه کوم. د کاتولیکانو مشر پاپ فرانسیس د خوست او پکتیکا زلزله ځپلو کورنیو ته دعا کړې او ویلي دي چې د خلکو په مرستو سره دا شونې ده تر څو د افغانستان خلکو ځوریدنه راکمه شي. زه د ټولو هغو کسانو لپاره دعا کوم چې مړه شوي او یا یې کورنۍ له لاسه ورکړي دي. زه هیله لرم چې د ټولو خلکو په مرستې سره به موږ وکولی شو د افغانستان خلکو کړاوونه راکم کړو. افغانستان کې د ملګرو ملتونو بشري مرستو همغږي کوونکي ادارې یا اوچا ویلې سیمې ته یې د سروې لپاره ټیمونه استولي او له خپلو همکارانو غوښتي چې له سیمه ییزو چارواکو سره دې په دې برخه کې مرستې وکړي. د ملګرو ملتونو د بشري برخو له ټولو همکارانو غوښتل کېږي چې له سیمه ییزو چارواکو ملاتړ وکړي تر څو په زلزله ځپلو سیمو کې سروې وکړي او بیړنۍ مرستې ورسوي. له دې ورهاخوا چین، پاکستان او ایران هم افغانستان کې د وروستیو طبیعي پیښو له امله خواشینی ښودلې او درې واړو هیوادونو ویلي چې د بیړنیو مرستو رسولو ته پوره چمتووالی لري. د افغانستان سرې میاشتې ادارې هم زلزله ځپلو سیمو ته روغتیایي ټیمونه استولي تر څو د ټپیانو په درملنه او لیږد کې هوایي ځواک سره مرسته وکړي. پخوانی جمهور رئیس حامد کرزي هم په خوست او پکتیکا کې د بیګانۍ زلزلې له کبله پر رامنځته شویو ځاني او مالي زیانونو خپله خواشینۍ څرګنده کړې ده. کرزي په خپله چټو پاڼه د قربانیانو کورنیو ته د خپلې ډاډګرنې او غمشریکۍ مرات وړاندې کړې دي او د هیواد له ټولو خیریه بنسټونو او ملي سوداګرو څخه یې غوښتنه کړې چې د دو په پیښو زیانمنو سره دې مرسته وکړي. د افغانستان لپاره د امریکا پخوانی ځانګړي استازي هم د تېرې شپې زلزلې قربانیانو کورنیو سره خواخوږي ښودلې ده. زلمی خلزاد دا د افغانانو لپاره لویه غمیزه بللې او په نړیوالو بنسټونو او هیوادونو یې غږ کړی چې زلزله زلزله ځپلو افغانان سره بشری مرستې وکړي. د ایران او پاکستان سربیره هند، ترکیه او امریکا متحده ایالتونو په دغه پیښه خفګان څرګند کړی دی او افغانانو ته یې تسلیت ویلی دی. د هند د بهرنیو چارو وزارت ویلي چې له افغانانو سره په دې غم کې شریک یو او په دې برخه کې هر راز مرستې ته ژمن یو. ترکیه هم د زلزلې له امله پر وروستۍ مرګ ژوبلې خواشینی څرګنده کړې ده. په کابل کې د ترکیې سفارت ویلي چې دوی د قربانیانو له کورنیو سره د خپلې خواخوږۍ مراتب شریکوي تر څنګ یې بیړنیو مرستو ته تیار دي. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت ویلمی کې ویلي چې افغانستان کې د زلزلې راپورونو موږ په ژوره توګه خواشینی کړی یو. موږ ټولو هغو کسانو ته د زړه له کومې تسلیت وړاندې کوو چې د دغې پېښې له امله اغېزمن شوي دي. وروستیو ورښتونو د هیواد په لسګونو ولایتونو کې خلکو ته مالی او ځاني زیانونه اړولي دي. پېښو ته د چمتووالي وزارت وایي چې سیلابونو کې سلګونه کورونه ویجاړ شوي دي. دغه وزارت زیاتوي چې له مالي زیانونو ورهاخوا سیلابونو کې لس کسان مړه شوي هم دي. هیواد کې د وروستیو ورښتونو او راوتلو سیلابونو د کابل، بدخشان، کندوز، کندهار، هرات، بامیان، غزنی او پنجشیر په ګډون 25 ولایتونو کې خلکو ته ګڼ مالی او ځاني زیانونه اړولي دي. طبي پیښو تر چمتووالي وزارت وایي د دغه ورښتونو له کبله لس تنه شهیدان شوي، 300 به زیات کورونه ویجاړ شوي او زرګونه جریبه زراعتي ځمکه هم تخریب شوې ده. او داسې په جلال آباد کې هم چین کې 15 شهیدان او څه زخمیان هلته شوي دي چې هلته هم د وخت سرسم امبولانسونه ورسېدل او زموږ ضد حوادث ریاست ملګري ټیم رسېدلی هلته. نو تقریبا په دغسې لسو ولایتو کې چې کوم ورښتونه راغلي دي په اتو ولایتو کې زیانمن شوي کورونه او مالي او جاني تلفات زیات راغلي دي. د مسلم په خبره له زیانمنو شوو کورنیو سره د مرستو لپاره یې سیمو ته مرستندوی او د ژغورنې ډلې لیږلي او ژر به ورسره د سرپناه او خوراکي توکو مرسته ترسره شي. پلان مو دا چې کوم ورښتونه سوي د هغو لپاره خو کوم سیلابونه راغلي د هغو لپاره مو خپل چې کوم یو د موادو خوراکي موادو سرپناه لپاره چې کوم خیمې دغه کړي او کوم کورونه چې په دې ځای کې پراته وي د هغو د انتقال لپاره مو کوشش کړی دی. په هوایي ټیم رسېدلی دی چې باید محفوظ ځای ته داخله کورونه محفوظ ځای ته انتقال شي او هغو ته سرپناه ورکول شي. دغه کوشش ورته سوي. په 25 ولایتونو کې له ورښتونو او سیلابونو سربېره تېره شپه په پکتیکا او خوست ولایتونو کې زلزلې سلګونه کورونه ویجاړ کړي چې سلګونه کسان پکې مړه او ټپیان شوي دي. عامو خلکو او اسلامي امارات د وروستیو طبي پیښو زیانمن شوو سره د بشري مرستو غوښتنه کړې ده.
د افغانستان د مالی پخوانی وزیر تلامین ارسلا هیواد ته راستون شو. د تماس کمیسیون وایي د هغو د هڅو په لړ کې د مالی پخوانی وزیر هدایت امین ارسلا هم نن کابل ته راغی. ارسلا په تیرو نظامونو کې د ولسمشر مرسل او بیا ارشد سلا کرم پاتې شوی دی. دغه کمیسیون وایي ګڼو نورو شخصیتونو ورسره اړیکه نیولې او زر به هیواد ته راستنه شي. اسلام آباد کې افغان پناه غوښتونکو سره پاکستانی پولیسو تاوتریخوالی پیل کړی دی. پاکستانی پولیسو افغان پناه غوښتونکو ته د احتجاج اجازه نه ده ورکړې، وهلي او ډبولي دي. د پاکستانی پولیسو دغه چلند د کډوالۍ نړیوالو اصولو سرغړونه بلل شوې ده. دا په اسلام آباد کې افغان پناه غوښتونکي دي چې د پاکستانی پولیسو له لوري وهل او ټکول کیږي. دا لسګونه افغانان په اسلام آباد کې د ملګرو ملتونو د کډوالۍ ادارې مخې ته د اعتراض په ډول راغونډ شوي، خو پاکستانی پولیس اجازه نه ورکوي چې غږ پورته کړي. لرینوال وایي احتجاج یې په سوله ییز ډول و، خو د پولیسو له لوري پرې مرګونې ګزارونه شوي او له خپلو سیمو په زوره ویستلي دي. د بخښنې نړیوال سازمان ځینو هیوادونو کې د افغان پناه غوښتونکو پر روان وضعیت او له هغوی سره د تاوتریخوالي او بد چلند په تړه اندېښنه ښودلې او د هغو هیوادونو یادونه یې کړې چې افغان کډوالو سره پکې بد چلند کیږي. له بده مرغه په ایران، پاکستان، ازبکستان، تاجکستان، ترکیې او مالیزیا کې ګڼ افغان کډوال د نړیوالو قوانینو له مخې له خپلو حقونو برخمن نه دي. هغوی سره تاوتریخوالی او بد چلند کیږي او بیرته افغانستان ته په زور استول کیږي. شنونکي په دې باور دي چې پاکستان حکومت تل د کډوالۍ نړیوالو اصولو څخه سرغړونه کړي او نړیوال د نور دغه سرغړونو په وړاندې چوپ نه پاتې کیږي. موږ مهاجرین سره په پاکستان کې غلط غیر انساني برخورد کیږي، دا معنا دي چې دوی د نړیوالو اصولو او هغو توافقات نه چې د مهاجرینو په حق له دوی توافق کړی دی، امضاګانې کړي دي او په ځانې منلې دي، هغه نغزوي. هیله من یو چې په دغه کې نړیوال باید برخه واخلي او جدي پاملرنه وکړي. د افغانستان حکومت او د نورو هیوادونو باید په کلکه دا غوښتنه وکړي چې د مهاجرینو نه سوء استفاده، غوباندې فشار، غوباندې ظلم زیاتی، هغه خلاف د بشري اصولو دي. غوښتنه دا ده چې د سیمې هیوادونه او نړیوال دي د افغان پناه غوښتونکو د مجبوریتونو ناسمه ګټه نه اخلي او د افغان کډوالو د پناه غوښتنې دوسیې دي وسیړي. په پاکستان کې د افغان کډوالو موضوع تقریبا درې اړخیز ارزښت لري. لومړی خو په خپله د اسلامي امارات په کار دی چې د افغان کډوالو په باب باندې یو خواخوږي ولري او هغه کډوال چې پرزن په سیمه کې خصوصا په ایران او پاکستان کې شتون لري د هغو حکومتونو سره باید خبرې وشي. هغه اسانتیاوې چې په کار دي د نړیوالو قوانینو له مخې باید هغه په پام کې ونیول شي. دوهم مسله خپله د ملګرو ملتو د کډوالو ادارې پورې اړه لري، هغه باید په هغو هیوادونو باندې نړیوال فشار راوړي چې هلته افغان کډوال استوګن دي. په افغانستان کې له سیاسي بدلون وروسته شاوخوا 1 میلیون افغانان جلا وطن شول چې لسګونه زره یې یوازې پاکستان ته تللی دي. اسلام آباد کې دغه افغان پناه غوښتونکي چې د پاکستانی پولیسو له لورې وهل او ټکول شوي له تیرو 3 میاشتو راپدې خوایي د کډوالۍ ادارې مخې ته د اعتراض په ډول خیمې وهلې وي او له یادې ادارې غواړي چې کیسونه یې وڅېړي. د دوی سربیره په متحده عربي اماراتو، قطر، ایران، ترکیه او یو شمېر نورو هیوادونو کې هم زرګونه افغان کډوال په کمپونو کې له نامعلوم برخلیک سره مخ دي. پر همدې موضوع د لا ډېر بحث لپاره سره په سټوډیو کې ځوان سیاستوال ښاغلی فضل وحید. سلام نو ویڅ سره مش بخیر غل بس ډېره مننه. سلامونه تاسو لیدونکو ته مننه. ویڅ بحث له دې ځای پیلوو چې افغان پناه غوښتونکو سره پاکستان کې څومره یو بد چلند شوی دی، دغه چلند څنګه ځي؟ دقیقا ډېره مننه. دا وضعیت چې نن راغلی دی په افغان کډوالو باندې، دا که چیرې موږ مطالعه کړو د ننه څخه نه دی. موږ په تېرو 20 کلونو کې همدغه ستونزو سره په لاس او ګریوان وو او کډوال مو همداسې ځورېدل او کړېدل او د پاکستان څخه په مختلفو دلایلو په مختلفو نحو باندې کړېدلی دي او تل ځورېدلی دي. نو که موږ چیرې د تاریخچې ته وګورو، دا د ننه څخه نه ده، دا یو سیاسي موضوع ده او د ده جوړښت ته که موږ چیرې د سیاست اړخه وګورو، دا د پخوا څخه دا شیان شوي دي چې موږ دغلته اوس پاکستان کې اول وګورو چې کوم کډوال ډېر ځورول کېږي. موږ پاکستان چې دا تعریف کوو، پاکستان د افغان محکوم افغانستان او د محکوم هند څخه
لاست راغله یو هیواد ده چې دغه د جوړښت چې د افغان او هند کړی ده. نو موږ که چیرې دلته وګورو اوس زموږ هغه سیمه ده، موږ تر ټکه پورې خپل ملکیت لرو، خپله دعوه لرو، او دا افغان کډوال چې موږ هغلته مهاجر ورته وایو دا اصلا که مهاجر نه دي، هغوی هېڅکله موږ مهاجر نه شو ورته ویلی. دوی افغان کډوال دي چې هغلته بې ځایه شوي، د کابل څخه اټک ته تللي، د کابل څخه پېښور ته تللي. ځکه شخصا کله غواړم چې لاړ شم پېښور ته، زه ځان ته مهاجر نه وایم. مهاجر هغه ته ویل کېږي چې بل هېواد ته لاړ شي او بل چیرې ولاړ شي. نو دا چې د تاریخ جبر ده او په ما باندې د مهاجر نوم ایښول کېږي، دته چې نن زه سره ږدمه، نو دا په دې معنا ده چې موږ اوس درې نوه مهاجر لرو په پاکستان کې. پاکستان کې چې یو مهاجر ده، هغه ځي چې جایدادي مهاجر دي، لکه خو زما ځمکه ده، زما خلک دي، نو هغه ځای زما ده یا او هغلته اوس د دوی د کورونو دپاره، د مال دپاره، د کښت دپاره هغلته پاتې شوي دي. دوهم نوه کډوال چې دي، د ډیموکراتیک نظام څخه مخکې د شوروي د جهاد په وخت کې چې هغلته خلک تللي دي او مالته مېشت شوي دي، هغه خلک دي. او درېیمه کټګوري چې دي، محصلین هم نیسي، مریضان هم نیسي، ولې هغه خلک دي چې په د تیرو شلو کلونو کې تاګ راتګ کوي، یا هم په ویزو ځي او هغلته پاتې کیږي. نو هغه څوک چې هلته کروندې لري، هغلته کورونه لري، هغلته دوی فامیلونه دي، هغوی دومره مشکلات نه لري. راغلو دوهمې کټګوري ته، هغه خلک دي چې په کمپونو کې اوسېږي، لکه زما په یاد په جون میاشت کې 2018 کې چې کله حکمتیار صاحب خپل بحث واضح کړ، د دا ویل چې زه افغانستان ته چې درځم یو شرط سولې به زما دی، چې هغه زما د کمپ خلک به ټول دغلته افغانستان کې ځای پر ځای کېږي او حکومت ته یو امتیاز وګڼلو چې موږ حکمتیار کابل ته راولو. ول تر حال کې چې دا د افغانستان د تباهو، د افغانستان د خلکو، د افغانستان حقه حقوق د هر فرد دي چې دلته ایثار مال خوندي او د کور د خوراک د کار چښتن اوسي. نو په ده خاطر باندې دا هیڅکله یو امتیاز نه شي کېدلی چې حکومت یې واخلي چې زه تا ته دلته کور درکوم یا خپل مهاجر راولم. ول متاسفانه موږ خلاوې وینو چې په تیرو شلو کلونو کې باید ډېره نیوکه په عمر رضا خلوال، عمر داود باندې ده، چې دوی ستر سلاکاران وو او سفیران وو په پاکستان کې. دوی باید دا ذهنیت سازي کړی وای چې مهاجر افغانستان ته راوستلي وای، دلته مهاجر ته ذهنیت سازي کړی وای چې خپل هیواد ته راستون شي. که چېرې موږ او تاسې نن سبا وګورو، یا پاکستان وضعیت داسې وضعیت نه ده چې د افغانستان تر وضعیت ښه، یا هغلته اوس مخالف ګوندونه پورته شوي دي. هغلته هم چون پاکستان اوس موږ یو هیواد منلی ده او یو هیواد ده، نو په ده خاطر باندې یو هیواد هو حق لري، صلاحیت د دې لري چې د مهاجرو په اړه باندې خپل ځانګړی تصمیم واحد نظر ولري او خپل دریځ ښکاره کړي. نو پاکستان به نن د داسې هم ډېر ډار لري چې افغان مهاجر چې د ده ځای ورسي، هغلته په تروریستي هغه ډلو ټپل کېږي او هغلته فعالیتونه کوي د نظام ضد یې، د آیس آی ضد یې. خو دلته بیا یو بل بحث چې مطرح کېدلی شي، دغه افغان پناه غوښتونکي چې دلته په پاکستان کې میشتي پراته، دلته د خپل د کارونو د حل فصل لپاره دوی په سوله ییز ډول باندې احتجاج کړی دی، او ویل شوي ول چې د دوی دغه احتجاج سوله ییز ده، هېڅ کوم داسې یو غیر قانوني مرام رسته کېږي چې هغه د پاکستان د قانون خلاف. خو برعکس دلته بیا څومره پاکستان د پناه غوښتونکو د اصولو خلاف کار ترسره کړی دی؟ دقیقا دلته که موږ تاسو چیرې وګورو، یو این ایچ سی آر یو نړیوال سازمان ده چې هغه د هر ځای، نه تنها د افغان مهاجرو، د ټولو مهاجرینو په اړه باندې هغلته مسؤلیت لري او دا حق ورکوي پاکستان ته. اوس مثلا که یو این ایچ سی آر هغلته ماته امکانات برابروي، دا نه خیرات ته، نه زکات ته، دا زما خپل حق ته چې زه مهاجر شوی یم او هغلته ماته باید د خوراک څښاک او اوښتونه او د ژوند کړلو ځای یې. لکه مثلا موږ او تاسو نن سبا وینو افغان مهاجر په سړکو باندې ورځې شپې تېروي، نن موږ هغلته وینو چې افغان مهاجر څومره ځورول کېږي. نو پاکستان خو دا زما حقه حقوق کېږي چې ماته باید تامین کړي، چون دی د یو این ایچ سی آر سازمان څخه نړیوال سازمان ده، زما حق شته، هلته ستا شته، هر مهاجر حق شته ده. نو دا باید هلته تعمیل کړي او هلته باید افغانانو ته ښه زمینه او سهولتونه برابر کړي. او دا شیان چې دي دور د ده څخه دي، دا یو توطیه ده چې هغه مثلا دوی وایي کله چې دا زموږ ریډ زون ته ننه شوي دي یا همغه شوي، دوی فقط د هر منسجم کېدلو څخه هلته افغانان کې راټول شوي احتجاج یې کړی. دوی نن لکه مخالف ګوندونو نه چې ډار او حراس لري، د هر هغلته انسجام څخه ډار لري او دا دوی ته خطر واقع کېږي. په ده خاطر هغلته فزیکي برخورد هم کړی ده او دا خلاف د اصولو ده، خلاف د نړیوالو اصولو ده او دا صحیح کار نه ده. ولې دوګونی چلند همیشه له افغان پناه غوښتونکو سره کېږي؟ هغه په ایران کې، بیا هغه په پاکستان کې، که هر د نړۍ په هر هېواد کې افغان پناه غوښتونکي میشت شوي دي، د خپلو حقوقو دفاع لپاره دوی خپل آواز اوچت کړی ده، دوی آواز ډب شوی دی، دوی وهل شوي دي، دوی ډبل شوي دي. ډېر ښه. موږ که چیرې وګورو، دا کډوال داسې نه دي چې څوک کډوال شول ټول په یو سطح دي. اوس لکه موږ که وګورو، پاکستان هم دریم هیواد، دریمه درجه هیواد حسابېږي. نو موږ کډوال چې چیرې اروپا ته ځي، امریکا ته ځي، موږ هغه پرتله د دغه کډوالو کو چې پاکستان ته ځي، هغه لوستي خلک دي، هغه پوه خلک دي، هغه ځوانه نیرو ده او هغه چې دي تر ډېره پورې تعلیم کرده او تحصیل کرده او د کار د وړتیا خلک دي. نو راتلونکی ذهنیت سازي هم په کې کېږي. ولې متاسفانه که او تر ډېره پورې سرمایه هم لري، او موږ که چیرې وګورو دلته افغان کډوال چې پاکستان ته ځي،
هغه د لری پرتو سیمو د کلیو د بندو خلک دی هغه د ډیر فقر د ډیر بیچارهګۍ د ډیر نهنجرۍ څخه غلطه تللی دی او غل وستي خلک نه دی نو په د خاطر باندې پاکستان زده عمل د دوی سره راخسته دی بل رکرزو د دوی د چارو ته چې په پاکستان کې پراته دی که په ایران کې پراته دی نه هیواد کې پراته دی ولی ورته رسیدنه نه کیږي ولی د دوی کارونه په چټکۍ سره مخ ته نه ځي ورسره بلې ځکه چې د ډیر وخت دغه کسان هلته پراته شوي دي خو دوی ته هیڅ توجه نشته هیڅ پاملرنه نشته څه د دې سبب شوی دی چې دوی همداسې تر پښو لاندې شي د دوی حقوق تر پښو لاندې شي او که چېرې بیا دوی په قانوني ډول باندې احتجاج کوي د دغه احتجاج له کبله دوی ویل کیږي ډول کیږي هلته دوی ته بې همتي او بې حرمتي ترسره کیږي ډېره مننه دا سوال چې دی اصلا ګرځي دواړه حکومتونو ته لکه افغانستان او پاکستان نه جلا کېدونکي هیوادونه دي ته که وغواړي که ونه غواړي کله چې ډیورنډ کرښه جدا شوې ده موږ هغلته داسې شواهد وینو چې یو جومات دا داسې یو توره وهل شوې ده چې یو جومات دوې ټوټې شوی ده یوه خور په پاکستان کې پاتې ده یو ورور په افغانستان کې پاتې ده پلار په افغانستان کې پاتې ده زوی په پاکستان کې پاتې ده نو دا یو غلط تقسیم ده اوس چې تاسو دا سوال مطرح کوئ دا د افغانستان اسلامي امارت تیره کې جمهوریت ته او دغه تیره هر نظام ته اوړي او همدغسې پاکستان ته متاسفانه زه چې تر کومه ځای پورې ګورم متقي صاحب یو پاتې راغلی وزیر ده او هیڅکله یې نه دی یو عملانه اقدام یې نه ده کړی د افغانستان د خلکو په باب باندې دا د ده مسؤلیت ګرځي چې د یو ویښته ده یو ویښته یو تر ویښته څه ده د دغه ساتنه هم په متقي باندې مسؤلیت یې ده په افغانستان کې په داخلي سیاست کې که موږ او تاسو چیرې وګورو که په نیمروز کې وي که په بدخشان کې وي که وردګو کې وي هر چیرې چې وي چې یو څوک تلف کیږي دغه مسؤلیت مرکزي حکومت ته دایرېږي او همدغسې په بهرني سیاست کې که په المان کې وي استرالیا کې وي امریکا کې وي متقي مسؤول ده ستانکزی مسؤول ده د دوی د بې مدیریتۍ څخه د بې ظرفیتۍ څخه دا شیان منځته راغلي دي چون موږ تاسو که نن وګورو دوی په ده باندې چې مثلا یو تیاره چارتر شي ستانکزي ته دوبۍ ته ورشي چې ستانکزی خفه ده ستانکزی افغانستان ته راوله شپږ میاشتې دی په دوبۍ کې تېرۍ ته ده دا بهتره ده چې متقیه چارتر تیاره پاکستان ته بوزي د دوی د بې ظرفیتۍ نه کیږي چې شپږ میاشتو کې دوی به دلته نړیواله اړیکې جوړې کړې وای ملاقاتونه یې درلودلی ستانکزی صاحب سیاسي مهین ده دغه په ځای چې پاکستان ته ولاړ شي د افغان کډوالو پوښتنه وکړي د افغان کډوالو بسخاص وکړي او هغه سره اړیکې جوړې کړي او میکانیزم ورته جوړ کړي نو په پالیسیو باندې کار وکړي دی شپږ میاشتې خفه یي به د شپږو میاشتو چارتر تیاره کړي افغانستان ته راځي زه دا ارجحیت دې ته ورکوم چې دی باید پاکستان ته تللی وای اړیکې جوړې کړې وای دا غټ سفر تر پکتیا پورې ده په کابل کې پکتیا ته تللی ده نو ته خو یو سیاسي مهین یې تا ته دا مسؤلیت در ګرځي چې ته باید د افغان کډوالو پوښتنه په افغانستان ایران او په هر هیواد کې وکړي تل دلته هیوادونه څومره ګران بلل شي دي بخصوص افغانستان موږ په افغانستان کې سفیران لرو قونسلګران لرو چې دوی باید دغه چارې د دغو پناه غوښتونکو برخه کې هلته محصلین دي او هلته نور افغانان چې په پاکستان کې میشت پاتې شوي دي د دوی پوښتنه باید شي خو برعکس حکومتونو دغو مسایلو ته هیڅ توجه نه ده کړې او تل د همدغه حکومتونو د بې ظرفیتۍ او د کمې توجه له کبله د دې سبب شوی دي چې افغانان د نړۍ په هر ګوټ ګوټ کې د دوی بې احترامي وشي دوی سره د ظلم وشي دوی سره د زورزیاتۍ وشي او د دوی هغه کوم حقوق چې هغه حقوق نړیوال دلته ورکوي نړیوال سازمانونه دوی ته ورکوي یا دغه د پناه غوښتونکو وزارتونه او کومې ادارې چې مربوطه کي دوی ته دغه حقوق ورکوي دا دوی ته نه رسیږي ډېره ښه خبره ده موږ همدغسې نمایندګي لرو په پاکستان کې سفارت نومیږي هغلته موږ سفیر لرو د اوس روابط لرو نو دا خو د دوی وظیفه ګرځي چې دوی باید دا کار وکړي متاسفانه نو دوی چې بر علاوه د ده باندې سپین بولډک دي موږ نن وګورئ دوی لاسوانې په افغانستان کې وګورم موږ که چیرې دې ته متوجه شو چې دوی دا کار کوي زما د حکومت یو چارواکی بیرته ټویټر کې دا لیکي چې نه پاکستان یو دوست هیواد ده ده سره دمه کوه نو دې نه مشخص او واضح صریحتن موږ احساس او منطق دا استدلال کېدلی شي چې دوی طرفدار د پاکستان دي دوی نه غواړي پاکستان تقابل کې راشي ولی دغه نړیوالو نورمونو او نړیوالو اړیکو ډیپلوماټیکو اړیکو د اړخه څخه هم دوی پاتې پکې راغلي دي چون موږ که چیرې پرتله دا وکړو چې افغان سفارت هلته فلج د کډوالو پوښتنه نه کیږي دا د تېر شلو کلو څخه هم همدا مسؤلیت ګرځېدلی شي ولی متاسفانه چې په نن ورځو کې ډېر شوی ده او کډوالو ته دا ذهنیت سازي نه ده شوی چې دوی باید خپل هیواد ته راشي زه تر ټولو مؤثره دا بولم چې افغان کډوالو ته موږ باید هغه خلک چې د تېرو شلو کلونو کې تللي یو جایدادي خلک دي هغه د پر خپل وخت هغه د تاریخ جبر ده چې هغه به بیا په انشاءالله موږ بېرته هغه سیمې په نویو ذهنیتونو سره په نوي نسل سره لاسته راوړو ولی هغه خلک چې هغلته ځای جایداد نه لري هغه کولی شي خپل هیواد ته راشي چون نن که موږ پرتله کړو اقتصادي وضعیت تر پاکستان افغانستان کې ډېر ښه ده نن موږ وګورو امنیتي وضعیت تر پاکستان دلته ډېر ښه ده او پاکستان هم تر حده پورې خپل حق لري چون هغه نن هغه سیاسي ثبات نشته دی داخلي ثبات یې نشته دی هغه هم د کړنګ پر غاړه دی کله یوه ورځ که وګورو لکه موږ د تېرو هغه څخه ډېر ښه انعام اخیستلی شو د عمران خان د تېرو ورځو د خبرو څخه چې د یو هفته پاکستان حکومت ته وخت ورکوي چې کنه ورته ویلې پاکستان به په دریو
دریو ټوټو کیږي. دا درې ټوټې څه معنی لري؟ د ده څخه به تحلیل وشي. دا درې ټوټې چې دي بلوچو پښتون یو بولي، پنجاب بل بولي، سند بل بولي، دوی په دو باندې پوه شوي دي چې پاکستان د دغه دوه ټوټو د هند او د افغانستان څخه منځته راغلی ده، او دا که بیرته تقسیمیږي افغانستان به تر ټکه پورې خپله برخه اخلي او هند به تر کشمیر او تر نیم پاکستانه پورې خپله برخه اخلي. نو په ده خاطر باندې کیدلی شي چې اسلامي امارات انشاءالله په ده کې یو کړنې وکړي چې هغه مؤثرې وي او د افغانانو دپاره دا په دایمي کې نه شي کېدلی چې موږ افغان کډوالو ته دا ذهنیت ورکړو چې موږ تاسو ته آسایش راوستلی شو. ولې هغه ستونزې لکه مثلا موږ نن تاسو وینو چې د پاکستان په سفارت کې څه حال ده او دلته یو تجارت روان ده، نه د ده چې سفارت یو دوکان د ویزې خرڅېږي تر $2000 پورې یو ویزې مصرف وي، او افغان خو بېچاره خلک دي، نه دلته سهولتونه شته ورته، نه هغلته ورته شته. نو په همدومره هغه باندې چې هغه د زړه یو ټوټه د لاسه ورکوي، هغه سرطان یا هغه د ده لپاره مجبور دی چې $2000 په ویزه هم ورکړي، هغلته لاړ شي د پاکستاني وهل ټکول هم ومني. ولې دلته افسوس بیا په دې رسي چې موږ ولې داود خان هېر کړ، موږ ولې احمد شاه بابا هېر کړ، موږ ولې هغه غیرت او هغه عزت او هغه وقار چې درلود مو هغه نن موږ نه لرو؟ نن موږ هغه وقار او عزت په متقي کې نه وینو، په عباس ستانکزي کې نه وینو، همدغسې په ټولو مسؤولو کسانو کې. دوی مسؤلیت ده لري چې موږ د سر مال ځان عزت او ناموس ساتنه وکړي. نو د ده لپاره دوی ته ضرور ده چې دوی باید لږ څه خپل وظایف او خپل هغه عمل چې څه ده ته ضرورت هغه وپېژني. دغه حقوق چې د افغانانو تاثیر پرې چاره درلودل او بحث مې په درلود، څوک ورته ورکولی شي؟ خپل افغانان کله چې دغه حقوق واخلي که نه، شته هغه نهادونه چې دوی ورته منتظر پاتې شي، دوی به تمه پاتې شي چې دغه حقوق دوی ته باید ورکړي، دوی ورته ورکولی شي؟ مننه. دوی حل لارې دی فعلا دپاره شته دي، چون یو خو د موږ زیربناوې د موږ نظام د موږ سیاست اوس بیخي تخریب شوی ده، او ته هده پورې یو منزل کې قرار لري چې در حال کې د نورو هېوادونو تر منزلونو پوړونو پوړونو پورې په مخته تللي دي. نو دلته اوس د درازمدت کې زه تاسو ته تضمین درکوم، تاسو ته وعده درکوم، تاسو ته مې دا تحلیل شریکوم چې په دیرشو کلونو کې موږ هغه څه نه شو کولی چې موږ افغانان د داسې عجولانه تمه ولرو هغه د ترلاسه کړو. هغه شی نه ترلاسه کېږي. ولې؟ د حل لارې دپاره یې دوه لارې شته دي. یو هغه افغانان او کډوال چې هغلته پاتې دي، بېځای شوي دي، جایدادونه دي او کروندې دي، لکه کور په پاکستان کې ده او د کښت مځکه یې په افغانستان کې ده، دا د ډیورنډ یو غلطه کرښه او په ویش ده. هغه خلک هم تر میلیونونو ډېر دي، او هغه افغانان چې په تېرو شلو کلونو کې تللي دي هغه هم تر میلیونونو ډېر دي. نو دلته یو انسجام ته ضرورت ده چې ټول باید راټول شي، وحدت نظر پیدا کړي. او د لکه مثلا زه تاسو لنډ مثال درکولی شم، منظور پښتین دوی علي وزیر دوی دوی چیغې وایي، د دوی سره احساس ده. یعنې دا څنګه ته کولی شي چې یو څوک د افغانستان څخه داسې کې چې ته افغان نه یې، هغوی چیغې وایي چې موږ افغانان یو، دا واقعیت درکړی دی چې موږ نه غواړو پاکستانیان شو. که حتی په سهمیه هم راغلي دوی، موږ کورونه پاکستان ته رسېدلي، خو موږ نه غواړو چې پاکستانیان شو، موږ افغانیان یو. افغانستان دا واقعیت نه درکوي، دوی افغانان نه ګڼي، دوی افغانان نه بولي، او دوی ته د افغان په سترګه باندې نه ګوري. نو دلته هغه لکه دوی چې یو مجمره جوړه کړې ده، انسجام یې کړی ده، نورې هم باید وکړي. او هغه کډوال چې هغلته دوی ته ضرورت دی، نه ده چې کور نه لري، بېاورۍ خلک دي او په سرک په سر باندې پاتې دي، بهتره دا ده د حکومت وظیفه کېږي چې دوی ته دلته موږ ډېرې دښتې لرو، د ټوپ دښته شته ده، لوګر خاطر دښتې شته دي، دښته بډوله شته ده، ډېرې دښتې موږ لرو چې دا ورته تقسیم کړو، دا ورته معیار وګرځوو چې دوی ته کورونه ورکړو، دوی ته دلته د رفاه او اسایش ژوند آمده کړو. هغه افغانان چې راتګ دي راد شي، او هغه افغانان چې هلته پاتې کېږي هغه باید انسجام وکړي، دا یې حل لاره کېدلی شي. ډېره زیاته مننه ژوند دی سیمه ایسب داسې بحث ته راغلی. ډېره مننه. اوس همدمه تر دې وروسته د خبرونو دوام. ستړ مشي د خبرونو دوام ته خرغ لست. بهرنیو چارو وزارت د ملګرو ملتونو له هغه اقدام هرکلی کړی چې پر یو شمېر طالب چارواکو د سفرونو د لګېدلي بندیز معافیت غځولی دی. بهرنیو چارو وزارت وایي د دوهې هوکړې له مخې باید پر امارات د چارواکو پر سفرونو لګېدلي بندیزونه لرې شي، خو د لوړو زده کړو د سرپرست وزیر او د پوهنې وزارت د مرستیال پر سفرونو تازه بندیزونه لګېدلي چې اسلامي امارت یې بابزه ګڼي. اسلامی امارت د ملګرو ملتونو د امنیت شورا له هغې پریکړې هرکلی کړی چې تازه یې د اسلامي امارت د یو شمېر مشرانو پر سفرونو لګېدلي بندیزونه د دوه نورو میاشتو لپاره هم لري کړي دي. بهرنیو چارو وزارت وایي دا د افغانانو حق دی چې بهرني سفرونه ولري، او د دوحې د هوکړې د ژمنې په اساس باید د افغان چارواکو پر سفرونو لګېدلي ټول بندیزونه د تل لپاره لري شي. د افغانستان اسلامي امارت د بهرنیو چارو وزارت د ملګرو ملتونو دغه وروستی اقدام چې د اسلامي امارت په یو شمېر لوړتبه غړو لګېدلي بندیزونه د څه وخت لپاره لرې کړي دي هرکلی کوي.
او دا خپل حق بولي چې دا بندیزونه لکه څنګه چې د دوحې په توافقنامه کې ژمنه شوې وه د ټول وخت لپاره لیرې شي. خو د لوړو زده کړو سرپرست وزیر عبدالباقی حقانی او د پوهنې وزارت مرستیال سید احمد شهید خیل هغه دوه چارواکي دي چې تر نامعلوم وخته د دوی پر بهرنیو سفرونو تازه بندیزونه لګیدلي دي. اسلامي امارت دغه بندیزونه فشار یادوي او زیاتوي چې دغه ډول فشارونه ازمایل شوي او تکراري تجربې دي چې پایله به ور نه کړي او ملګري ملتونه دي نور له یو اړخیز قضاوت لاس واخلي. په دوه نورو لوړوتبه غړو تازه بندیزونه لګولي دي. د بهرنیو چارو وزارت په اسلامي امارت دا ډول فشارونه بې ګټې او د ازمایل شویو ناکامو تجربو تکرار بولي چې هیڅ نتیجه به ور نه کړي. اسلامي امارت لامنیت شورا غوښتنه کوي چې نور باید د یو طرفه قضاوت ونه کړي او د افغانانو حقه حقوق ورکړي. کارپوهان بیا وایي د ملګرو ملتونو له لورې د لنډ مهال لپاره د امارت د یو شمېر چارواکو له سفرونو بندیزونه لرې کولو موخه د نړۍ او امارت ترمنځ د شته ستونزو حل ده چې باید په یاده موده کې پرې کار وشي. خو د لوړو زده کړو پر سرپرست وزیر او د پوهنې وزارت پر مرستیال د تازه بندیزونو لګول امارت ته د نړۍ ښکاره پیغام دی چې پر هغو ټولو به نړیوال بندیزونه ولګول شي چې افغانانو سره شخړې زیاتوي. هغه د افغانانو د حقوقو د پښو لاندې کولو کې مستقیم لاس لري، خصوصا د انجونو د ښوونځیو د بندولو په پروسه کې د دوی دخالت واضح معلوم دی. پر هغوی باندې بندیزونه په حقیقت کې د طالبانو د اسلامي امارت د مشرتابه هغې برخې ته چې غواړي د افغانانو سره شخړې ډېرې کې د بشر حقوق تر پښو لاندې کې واضح سیګنال دی چې نه یوازې چې بندیزونه به د سفرونو پر ولګول سي، بلکې په راتلونکي کې به هغوی تور لیست هم ور شامل سي. ځکه نو په حقیقت کې ملګرو ملتونو بیا هم موقع ورکړی ده چې اسلامي امارات هغه ستونزې چې باید حل کړې وای نه دي حل کړې، باید حل یې کړي چې په راتلونکي کې نه یوازې بندیزونه لرې سي، بلکې د امنیت په شورا کې د اسلامي امارات رسمي استازی هم ځای ولري او موږ نړیوال مشروعیت هم ترلاسه کړو. له هغې وروسته چې په دوحه کې اسلامي امارت ته سیاسي دفتر پرانستل شو، له امریکا سره د مذاکراتو لپاره یې پر ځینو مشرانو د سفرونو بندیزونه هم لرې شول. خو په دې وروستیو کې د بشري حقونو د نړیوالو ادارو له لورې غوښتنه دا وه چې باید یو ځل بیا د امارت د چارواکو پر سفرونو بندیزونه ولګول شي، خو برعکس دوه میاشتې بیا وخت ورکړل شوی چې د امارت چارواکي کولی شي رسمي سفرونه وکړي. کافی ډیر وخت کېږي چې د ښوونځیو د پرانیستلو په تړاو باندې پلاوی خپلې نتایج او طرحې شریکې کړي دي او د کندهار ته لیږلي دي تر څو هلته د شورا له لارې پر دې تصامیم او پلاوی باندې پرېکړه ونیول شي چې څه وخت باید د ښوونځیو دروازې پرانیستل شي. خو له بعده مرغه تر اوسه پورې د دغه پلاوی هیڅ کومه نتیجه نه ده شریکه سوې ده، دا چې ولې لا هم تر اوسه پورې د نجونو پر مخ د ښوونځیو دروازې نه دي پرانیستل شوي. پر همدې موضوع سره د سکایپ لرې مدني فعاله اغلې ریبا پتنګ ده. سلامونه اغلې پتنګ، وخت په خیر. سلامونه تاسو ته ورسیږي او ستاسو ټولو همکارانو ته. همدا رقم د افغانستان شریف ملت ده او هغه کسان چې پرون په هغه کومه پیښه چې په خوست پکتیا او پکتیکا کې وشوله ټولو هغه شهیدانو ته خپل تسلیت وړاندې کوم او فامیلونو ته تسلیت وړاندې کوم. خدای دې وکړي چې دغه سختې ورځې نه موږ تاسو هر څه زر چې کیږي راووځو. په همدې هیله ډېره زیاته مننه. هغه له پتنګ ولې لم په افغانستان کې د ښوونځیو د پرانیستلو په تړاو باندې کوم بحث نه دی مطرح شوی؟ د نجونو مکتبونه موږ که تاسو وګورو ورځ تر ورځې ګوره وخت تیریږي، مګر هم د نجونو مکتبونه تر اوسه پورې بند دي. او دلیل یې څه کیږي چې ولې بند شوي دي؟ دا زما په نظر سره چې یوه لویه خبره ده د تر شا پورې او غټ لاسونه دي د دې تر شا پورې. او دغه لاسونه د چا کېدلی شي؟ دلته په کور دغه لاسونه ښکېل پکې پاتې کېدلی شي که نشته؟ ځینې نورې بهرنۍ کړی چې دا په افغانستان کې د ښوونځیو د دروازو د نه پرانیستلو په برخه کې دوی لابیګري کوي، غلطې مشورې ورکوي چې په افغانستان کې باید د نجونو پر مخ د ښوونځیو دروازې په همدې ډول باندې بندې پاتې شي، ځکه چې کافي ډېر زیات وخت تېر شوی دی. تعلیمي کال څخه خو لا هم نجونې په خپلو کورونو کې ناستې دي. ګوره دغه موږ تاسو واورېدل د اکثرو د طالبانو د لوړ پوړي چارواکو نه چې هغوی د دغې پرېکړې چې مکتبونه تړل شوي دي مخالف دي. دوی غواړي چې نجونې مکتبونو ته راړې شي، مګر همداسې ښودل کېږي چې یو درې څلور کسان دي په طالبانو کې چې هغوی په لوړو سویه باندې وظیفې لري او په دا رقم پرېکړو کې املاس لري. داسې ویل کېږي چې دوی دغه د نجونو مکتب چې کړل
پوهیږي د دوی فشار په خاطر باندې چې دوی په بهرنی مملکتو باندې فشار وارد کړي تر څو هغه کومې غوښتنې چې دوی د امریکا نه لري یا په دوحه کې چې کومې غوښتنې دوی ونه کړی وي چې هغه تر اوسه پورې امریکا نه دي عملي کړي، هغوی غواړي چې د دغې طریقې نه یې عملي کړي. مګر هم دغه هر څوک چې دوی ته دغه مشوره ورکوي چې دوی د فشار د نجونو د مکتبونو په تړلو طریقې نه وکړي، دا مطلق غلط کار دی. خو دا زموږ تاسو د ملي ګټو سره په ډېر غټ ټکر کې راځي. موږ تاسو خپل هغه ملت چې دی شاته بیایو، موږ پرمختګ ته ضرورت لرو. دغه څو کسانو په خاطر چې بندیزونه لګېدلي دي او دوی د ټول د افغانستان د ملت په نجونو باندې دوی بندیزونه لګوي، زما په نظر چې دا هر څه مشوره ورکړې ده، دا غلطه مشوره ده. بله، اوس دقیقا دغه فشار ولې باید د نجونو د ښوونځیو پر نه پرانیستلو باندې باید ولګول شي؟ ولې د افغانستان کې په لوی لاس باندې د افغانستان مشران یا کوم کسان چې ته مشورې ورکوي د ښوونیز بهیر د سیاسي کړي څومره باید سیاست او پوهه له یو بل څخه ډېر زیاته لرې وي؟ دغه تعلیمي برخه او سیاست څومره باید له یو بل څخه لرې ساتل شي؟ خو برعکس په افغانستان کې له ښوونیز بهیر څخه غلطه سیاسي استفاده کیږي. ګوره، دغه ځینې مشران راپورته شول، هغه د نجونو د مکتبونو په دریځ کې خبرې وکړلې او خپل نظرونه شریک کړل. ویل چې دا فیصله سمه فیصله ده، باید نجونې وشي کړی چې مکتبونو ته راوړي شي. خو ستونزه په دې کې ده چې د دغه خلکو خبرو ته څوک غوږ نه نیسي. همدا رقم ګوره، ماسوم ستانکزای صاحب راپورته شول او د طالبانو نور ول پوری چارواکي دوی خبرې هم داسې ښکاره کېدلې چې بې معنا وي، چا ورته دومره پام ورته جاس نکړل او د خپل پریکړه باندې کوم تغییرات نه وستل. نن از موږ تاسو وینو چې ټول شرایط د افغانستان د مکتب د خلاصولو لپاره آماده دي، مګر هم تر اوسه پورې دوی هم ونه توانیدل چې دغه مکتبونه را خلاص کړي. تاسو د تعلیم او د سیاست په کله باندې پوښتنه وکړله، سیاست او تعلیم چې دي یو بل سره ډېر نږدې تړلي دي. څه وخت چې یو انسان تعلیم ونه لري د خپل د مملکت پاک باندې تاریخي معلومات ونه لري او په خپل ګټو باندې خبر نه وي، نو څنګه به وشي کړی چې ښه یو سیاست مدار وي او ښه سیاست وکړي او وشي کړی خپل ملي ګټې خوندي وساتي؟ بله، اوس دقیقا دا فشار نړیوال په خپل ځان باندې منلی شي چې په افغانستان کې د ښوونځي بند وي او کومې غوښتنې چې اسلامي امارات درلودلی شي د دغه فشار له کبله د طلبای کوي نړیوال لپاره مهم کېدلی شي دغه فشار؟ که نه، نړیوال اصلا په دې برخه کې کومه خاص توجه نه لري، ځکه چې تا د افغانستان د راتلونکي بحث کېدلی شي د نړۍ لپاره هیڅ کوم اغېز درلودلی نه شي. طالبان د فشار له طریقې نه دغه بندیز د استفاده کوي، مګر هم نړیواله ټولنه که رښتیا دوی ته مهمه وای خو بندیزونه به یې ایسته کړي وای او د دوی سره په یوه شبه باندې ژبه به یې را پیدا کړې وای. نړیوالې ټولنې ته واضح خبره ده چې مکتبونه ډېر مهم دي چې په دنیا کې خلک وشي کړی چې هغه د تعلیمي امکانات ورته برابر یا نجونې وشي کړی چې مکتبونو ته راوړل شي. مګر هم بیا هم خبره راجع کېږي خپل د ملت ته، که چېرې طالبان دا رقم ستونزې په خپل ملت باندې راولي او بل طرف نه د فشار د علامې پیسا باندې استفاده کوي، دا درست کار نه دی. مګر هم د بهرني مملکتو لپاره د دوی استفاده ونه کوي، خو څه شي کېږي چې په دوی باندې نور ورځ تر ورځې بندیزونه اضافه کیږي. مګر هم او په نهایت کې هغه د ملت سره دوی هم په ډېر غټ ټکر کې مواجه دي. بله، دقیقا اوس دلته د اسلامي امارات په حکومتي چوکاټ کې شته ځینې مشران چې هغوی په کراتو باندې ټینګار کړی دی، سوزلي ته ټینګار کړی دی چې باید د نجونو پر مخ د ښوونځي دروازې پرانیستل شي. خبرې نه اورېدل کېږي. د خپل د سیاسي مشرانو د اسلامي امارات د حکومتي چارواکو ترمنځ څومره همغږي موجوده ده؟ څومره دلته د دفاع متفهم بحث دوی ترمنځ مطرح کېدلی شي چې د هېواد آبادۍ لپاره د هېواد د راتلونکي لپاره کوم مسایل چې مهم دي او د غوښتنې شریکې کېږي؟ حداقل دوی باید د دوی د خپل منځونو کې همغږي موجوده وي او لبیک درته ویل شي. ګورې، دا موږ تاسو وینو ورځ تر ورځې چې په خپل څه وخت چې دوی د جګړې په ډګر کې وو همغږي د طالبان ترمنځ شته وه، مګر همدغې ورځ نه چې دوی اوس په واکمنۍ باندې یا په هغه مهمو چوکیانو باندې ګمار شوي دي، ورو تر ورو موږ تاسو وینو چې دوی ترمنځ هم شکلې راپیدا شوي دي. دا جګړه چې موږ تاسو وینو جګړه تنها صرف د دې لپاره نه ده چې دوی غواړي په افغانستان کې حاکم پاتې شي، دوی غواړي
غواړي چې د قدرت چې د قدرت په چوکیانو باندې دوی اوس فعلاً ستونزې پیدا شوي دي. هغه طالبان چې وقت دوی د پاره جنگیدلی و نن ورځ د خپل حق غواړي، غواړي چې دوی خپل خپلوان په وظیفو باندې وګمارل شي، نو دا رقم ستونزې دوی ترمنځ اوس پیدا شوي هم دوی په خاطر باندې همغږي هم نشته ده یا کمه شوې ده. چې تاسو ویلی شما دوی په خاطر باندې چې د په مخکینی حکومت کې موږ تاسو هم دغه شاید تجربه کړه، اوس د دوی په حکومت کې هم همدا رقم ستونزې شته چې په قدرت په چوکیانو باندې د همغږۍ ستونزې را پیدا شوې دي. اوس سیاست او جګړه څومره فرقی په افغانستان کې؟ سیاست کول څومره سخته مسله کېدلی شي؟ څومره باید دلته ملي مسایل ته ملي ګټو ته توجه وشي؟ ځکه چې ښوونځي د نجونو پر مخ کې بندېږي، دا ځان سره ډېر زیات نور بد عواقب هم درلودلی شي. ګورې سیاست خو تاسو وینئ چې طالبان خپله نورماله مخته بیایي، مګر دوی په فکر او نظر سره د کوم سیاست چې دوی مخته بیایي دوی فکر کوي چې دا یو کامیابه سیاست دی. مګر موږ که چېرته د لرې نه بیا ورته وګورو او د بلې زاویې نه ورته وګورو، موږ تاسو داسې یوه ستراتیژي د افغانستان دپاره نه لرو چې هغه د افغانستان ټولې ملي ګټې پکې خوندي وساتي. د خاطره چې اول موږ تاسو په خپله دیوال په منځ کې موږ تاسو خپلې ملي ګټې د پښو د لاندې کړي دي، توجه نه تکو خلکو غواګ تا غواګ ننیسو، همدا رقم ملت رنه خفه دی. نو خ سیاست هغه وخت خ سیاست دی چې ستانه خپل خلک، ستانه خپل خلک خوشاله وي، دغه ته د کار زمينه برابر وي، دینجونو مکتوبونه خلاص وي، د افغانستان یا د خپل د ملت په پرمختګ کې کار وشي، دغه ته خ سیاست وي. خ سیاست هغه ته نه وي چې څومره دوی کولای شي چې په زور باندې یو کار وکړي، څومره دوی کولای شي چې د زور نه کار واخلي او په خلکو باندې یعنی کارونه په زور باندې وکي. د تخصص سیاست نه وی یو د ډیر وخت لپاره هم نشي کولای چې دوی په ملت باندې زور وکي. دوی په یو انسان باندې چې ته یو کار په زور کوي، هغه د ډیر کم وخت لپاره وکي دی چې د ډار او د یې نه بده کار وکي. مګر هم د وخت مهال لپاره دا درست کار دی. دوی باید که تخصص سیاست غوړي وکي، د ملت خبرو ته د غوښ شي او غوښ ته د هغه خدمات راوړان دي چې دوی وشي کړی چې هغه د غوښ ژوند ترلاسه کړي. بله دقیقاً. اوس لکه چې دغه تصمیم نیول شوی دی د ښوونځي دروازې بندې پاتې شوې دي، په سیاسي اړخ کې موږ په هغه کچه پرمختګ نه دی کړی چې په دغو لاسو میاشتو کې باید ترسره شوی وی. څومره نور هم د دې سبب کېدلی شي چې په سیاسي ډګر کې موږ وروسته پاتې شو او هغه د کوم پرمختګ دروازې چې تر بریده پورې خلاصې شوي هغه د منځ بندې وساتل نشي؟ ګورې که چېرته دوی د نجونو مکتوبونه را خلاص کړي وای، په هماغه وخت کې چې وعده کړې وای، نن به تاسو لیدلی وای چې ډېر خلک به د دوی د څنګ سره درېدلی وای. همدا رقم ډېر امکانات وو چې دوی په رسمیت باندې هم پېژندل شوي وای، او په عین حالت کې د دوی اعتبار په نړیواله ټولنه کې هم ډېرېدله، او دوی کولای شوای چې دا ورته په ثبوت باندې ورسوي چې دوی واقعیت هغه طالبان چې شل کاله مخکې وو هغوی نه دي. نن ورځ دوی تغییر کړی دی او غواړي چې خپل ملت لپاره خدمت وړاندې کړي. مګر موږ تاسو د رقم یو څه سره تر اوسه پورې نه یو مخامخ. څه شی موږ تاسو چې فعلاً د لاس میاشتې کېږي چې نجونې په کورونو کې ناستې دي، د ډېر زیات وخت دی، د دوی لپاره کافي وخت و چې دوی که چېرته کومې ستونزې درلودلې هغه د ملت سره شریکې کړي او د دغې ستونزو د پرمختګ لپاره کار وشي. بله، د یوې افغانې پیغلې او یوې فعالې پیغلې په توګه باندې له اسلامي امارات څخه د غوښتنه څه کېدلی شي، بخصوص د نجونو د ښوونځیو د پرانیستلو په برخه کې؟ زه لکه یوه افغانه میرمن غوندې زه غواړم چې دوی هغه شرایط چې د ښځو دپاره د قرآن له طرف نه چې ورته ویل شوي دي او حق ورکړل شوی دی، هغه باید دوی ورکړي هغه افغانو میرمنو ته، نجونو مکتوبونه را خلاص کړي، د کار زمینه برابره کړي ښځو ته چې دوی وشي کړی چې که چېرته دوی په کورنۍ کې کوم نرینه نه لري چې د دوی دپاره هرڅ راوړي یا د ژوند نورماله ژوند ورباندې دوی وشي کړی، د کار زمینه باید میرمن ته برابره شي، د درس زمینه باید ورته برابره شي. همدا رقم هغه پرمختګونه چې په نورو نړۍ کې چې میرمنې لري د اسلام په چوکات کې دوی ته هم باید هغه ورکړل شي. ډېره زیاته مننه ژوند سي اغلې پتنګ، مننه. ډېره زیاته مننه بلنینه. مدني فعاله اغلې ډیوه پتنګ، موږ چې موږ سره د نجونو د ښوونځیو پر نه پرانیستلو باندې بحث وکړ. راګرځو د خبرونو دوام ته. پر دیوران کرخه د تورخم دروازه کې د زیاتو قاچاق مخنیوي شوی دی. قاچاقبران غوښتل د لارې ډالر تا
تاریخ اثار وصلی او وسپن انتقال کړی چې نور شو دی جزئیات پراپور کې ګورو. په تورخم کې تل خلک کوزی پښتونخوا ته د تللو پر مهال له ستونزو سره مخ وي چې په دې وروستیو کې پاکستان د مسافرو پر وړاندې له جدیت کار اخلي. د تورخم کمیسار مفتي سید غازی الله هاشمي وایي د دروازې تازه حالات بیا دا دي چې د قاچاقو د مخنیوي لپاره د اسلامي امارت موظفینو هڅې جدي کړي او د ډالرو تاریخي اثارو اصلحو او اوسپنې د قاچاق مخه نیول شوې ده. هغه که زمونږ د ډالرو افغانستان پاکستان ته قاچاق کېدل د هغو مخه مو نیوله، که اوسپنه قاچاق کېدل هغه مونږ هغو مخه مو نیوله، که تاریخي اثر پاکستان ته قاچاق کېدل هغو مخه مو نیوله، او نو دې ته ورته اسلحو مخه مو نیوله، نو دا د ښې هماهنګۍ نتیجه. دلته پاکستان ته د تلونکو ناروغانو تګ یوه بله ستونزه ده چې همیشه خلک ترې شکایت کوي، خو تازه په تورخم کې شمیر لوړ شوی او هر ورځ تر سلو ناروغانو خیبر پښتونخوا ته د درملنې لپاره ورځي. ګاونډیانو سره موږ هماهنګي ساتلې ده، او د دغې هماهنګۍ او د نتیجو چې دو ته موږ قناعت ورکړ چې مریضانو ته کوم مشکلات یا څه هغه و، هغه هم الحمدلله د هغه لپاره هم کار شوی ده. یعنی مخکې به چې مریض راته په صفري نقطه کې به ډېر تکلیف ده، اوس هغه مشکلات ختم دي. دا مهال چې ځینې تازه میوې په افغانستان کې رسیدلي او سوداګر همیشه دا غوښتنه لري چې د نورو توکو په پرتله د میوو ته د تللو لومړیتوب ورکړل شي، په تړاوي مسؤلین وایي څه کالنی موسم کې دغه د میوو چې و دا مشکل مونږ مکمل حل کړی. تاسې به وینئ نورو کلونو کې به دلته میوې خرابېدلې، دغه سبزي به خرابېدله، نو څه کال دغه انډول مونږ داسې ساتلی ده چې سبزي هر څه مکمل دلته نه تم کیږي او ډایرک اخواته اوړي. یعنی دې برخه کې مونږ ډېر ښه لاسته راوړنې لرو. د اوړي په موسم کې چې په ننګرهار کې هوا ګرمه ده، د مسافرو لپاره تمځایونه جوړ شوي دي چې تر سره لمر لاندې انتظار نه کوي. کینارې مې جوړې کړې، بیا کینارې یو هغه کینارې مونږ برابرې کړې چې د موټرو د غټو موټرو سکن کېږي هغه هم مونږ برابر کړ، او نوې سکینارې مو لګولې، هغه دا د ګنډو دا د غټو چې کوم قاچاق د دې له لارې پاکستان ته کېده نو هغې لپاره مونږ سکینارې ولګولې. کله یوې لورې ستونزې حل شوي، بله خوا بیا هغه افغانان چې اسناد نه لري او په پاکستان کې بند پاتې دي په تړاوې خبرې اترې روانې دي چې هېواد ته د راګرځېدو اجازه ورکړل شي. سهرګل احساس، شمشاد نیوز، تورخم. هرات کې د لومړي ځل لپاره د خبریالانو د ملاتړې به کمیټه جوړه او فعالیت پیل کړ. خبریالان د دې کمیټې له پرانیستو خوښ دي او وایي چې کاري ساحه کې به له ستونزو سره مخ نه کیږي. د هرات د اطلاعات او کلتور رئیس خبریالانو ته ډاډ ورکړ چې هیڅ دولتي ارګان حق نه لري چې د خبریالانو د کار په مخ خنډ رامنځته کړي. د بلخ اوسیدونکي د خوراکي او نورو توکو له لوړو نرخونو شکایت کوي. د مزار شریف ښاریان له اړوند ادارو غواړي چې په بازار څار زیات کړي او د خپل سرو مخنیوی وکړي. هلته په بازارونو کې د وړو غوړي او نورو ارتزاقي موادو نرخونه د تیر کال په پرتله دوه برابره لوړ شوي دي. په همدې سره مو خبرې ټولګم پای ته رسېدله. مانتیا مننه خطر بخې چاره.